السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ اینڈ صبح بخیر د خیبر لیدونکو ته او د خیبر مینوالو ته او زه یم مینا شمس. ورځ د زنانو ده، د هفتې ورځ ده او ښکلې او ښایسته ورځ ده جي. او یقینا چې دا ورځ زه په خپله دې ورځې ډېر زیات انتظار کوم، ولې چې وي د زده کړې دپاره چې دی نو هغه یو نه یو موقع تاسو ته میلاویږي او پکار دی چې د هغې نه تاسو ډېر زیات زده کړه وکړئ. او په د زنانو دپاره یا د مور دپاره یا د خور دپاره یا د لور دپاره چې څومره هم خبرې وکړي شي یا د خپل ځان دپاره نو هغه کمې وي، ولې چې هغه د چا خبره چې وي حق به ته اخلې، تاله څوک درکوي نه. نو وایي چې هغه وایي که نه وي په سیده ګوته باندې تیل راونیسي نو دا به خامخا ګوته کوي که نه. نو د چا خبره د خپل ځان دپاره فایټ کول یا د خور یا د مور یا د لور دپاره فایټ کول دا خو پکار دي چې نارینه وکړي. او نارینهو کې دومره هغه د چا خبره حوصله او همت پکار دی او دومره غټ زړه هغې له پکار دی چې هغې خپل لور خپل خور خپله ښځه سپورټ کړي. خو بدقسمتۍ سره سم ټایمز داسې سړي شته چې هغې د تنګ نظرۍ مظاهره وکړي، سبقونو له اول اجازت نه ورکوي لور له، او بیا کو سبق له اجازت ورم کړي نو بیا د میټریکه پورې ورکړي، بیا د میټریک نه مخکې کو هغه ډېر زیات فایټ وکړي او کله څوک سفارش کې راولي کله څوک راولي نو که بیا هغه نور ایجوکیشن حاصل هم کړي نو بیا ورته همدغه ځای کې فل سټاپ راشي چې بس دیټس انف، اوس تا خپل شوق پوره کړو او اوس چې د ستا جاب ته او دې شیانو ته ضرورت نشته. نو چې دومره همت وکړئ هغې له دومره اجازت ورکړئ هغه کو ایجوکیشن ته پرېږدي، یونیورسټي لیول باندې خو بیا کو ایجوکیشن راشي نو بیا د هغې نه پس هغې له پکار دی چې هغې کې نور تاسو د هغې کانفیډنټ لیول نور هم دومره زیات کړئ چې هغه جاب وکړي. او د جنۍ په جاب کولو باندې یا د ښځې په جاب کولو باندې تاسو ته هم فایده میلاویږي. د چا خبره چې هغه تاسو سره ګټې لا یا پیسې ګټلو والا کسان چې دي هغه دوه شي په کور کې نو هغه د چا خبره ګزاره بیا نور هم زیاته کېږي، یا خو چلو تاسو له نم درکوي نو هغه پاکټ مني هغه ځان ته چې دی هغه ګټلی شي تاسو نه غواړي نه، یا کو هغه نور څه ایجوکیشن حاصل کول غواړي نو هغه خپل هغه سیلري باندې یا هغې ته چې کوم پاکټ مني میلاویږي په هغې باندې هغه کنټینیو کولی شي. نو مهرباني به دا وي چې کله تاسو دا تسلیم کړئ او دا ومنئ چې او زنانه هم د دې معاشري حصه ده، اسلام هغې له دا رایټس ورکړي دا حقوق ورکړي دي، نو پس د هغې به مونږ د زنانه دپاره فایټ پرېږدو، ولې چې مونږ ته به ریلایز شي چې نو تاسو د چا خبره مونږ ومنلو، زمونږ ذات زمونږ وجود تاسو تسلیم کړلو نو بیا به مونږ دا جنګ پرېږدو، مونږ به بیا دا بحث چې دی دا به پرېږدو. خو چې تر څو پورې تاسو موږ سره په ضد یې او موږ سره همدغه شانتې د چا خبره هډلز راولئ او لارې راته بندوئ نو بیا به مجبوره یو چې موږ به دا اواز چې دی اوچتوو جي او زمونږ دپاره به څوک راځي نه چې زمونږ دپاره اواز اوچت کړي، خامخا دا سټپ به موږ په خپله باندې نو ورځ د زنانو ده. دا دومره لوی تقریر ما د دې لپاره وکړو چې ورځ د زنانو ده او د زنانو دا ورځ د هفتې دا ورځ چې ده نو دا خیبر خصوصي طور باندې د پوره پاکستان زنانو ته چې دی ډالۍ کړې ده. په دې ورځ باندې موږ هغه اچیور زنانه راغواړو، هغه کامیابه زنانه راغواړو چې هغې په خپل ژوند کې د ډېرو سختو نه تېر شوي وي او بیا یو ښایسته غونډه کې مقام ته را رسېدلې وي. نو اول خو هغې د ستاسو دپاره د یو رول ماډل حیثیت لري چې د هغې د سټوریز نه تاسو دومره څه زده کوئ چې تاسو کې هغه همت او هغه جرأت په خپله باندې راشي او بیا چې دی هغې د ستاسو دپاره څه کوي هغه موږ د هغې زباني هغې نه اورو. خو دا چې وایي که نه ښایستوالی، خوبصورتي، لباس، میک اپ، یو شی بل شی دا هم د زنانو دپاره دي که نه. نو چې کله موږ شاپینګ کول غواړو نو پیسې لږ ډېرې راکوي که نه چې ښکلي دلته شاپینګ کوي. نو دا ډرس چې دی دا د چین بوتیک دی، نو دا چین بوتیک مین یونیورسټي روډ باندې نیر جواد ټاور سره په خوا کې دی جي. اول ته چې دی اپ ټو 50% ډسکاونټ لګېدلی دی او ښایسته ښایسته 2 پیس 3 پیس کیژوال ویر او کورتا شرټس او جینز او ټراوزرز او چې څه تاسو غواړئ که نه هغه هلته میلاویږي. نو هلته مې لاړ شئ دا ښایسته ښایسته ډرېسز چې والو چې کله سیل ولګي نو بیا خوښ کېږي که نه. سم طبعي لکه هغه ورځ یو څو 2 ورځې وړاندې دغلته یو ډېر مشهور برانډ یې باندې سیل لګېدلو که نه، اوهو جو تباهي مچی تي ادھر. نو پکار دی چې داسې موقع تاسو د لاس نه ضایع نه کړئ او راځئ چې موږ راشو خپلو ښایسته ښایسته مېلمنو له جي یو بل کس لا حوصله ورکول، موټیویشن ورکول او هغه د ژوند نه هغه د چا خبره چې څه زده کړه هغه له ورکول یا د بل د ژوند نه هغه له یو داسې اکسپیرینس یا داسې یو زده کړه ورکول دا د هر چا د وس کار نه دی او دا د چا خبره دا همت او دا جرأت هم په ډېرو کمو زنانو کې راپیدا کېږي. ما څه دي ډېر زیات کتلي زنانو کې ایکه دوه زه په نیټ باندې ګورم چې راځي دا یو جذبه او دا خیر کار به ورته جوړوم چې دا په ډېرو کمو زنانو کې را روان دي. موټیویشنل سپیکره د موږ سره جي او کوپریټیو امپلای د موږ سره او نوم یې ډېر ښایسته دی څنګه چې ما وختي ووایي اصولا زه نه یم صبح بخیر زه ګډ
ګډ مورنینګ مقصد وایم خو د دې نوم چې دی صبح ده صبح بخیر که نه نو د صبح خالد د دې هرکلی وایو السلام علیکم څنګه ہے صبح ایسے لگ رہا ہے جیسے میں کل کی بات کر رہی ہوں صبح کو ہم یہ کام کریں گے بالکل ایسا ہی ہے. کیا حال ہے کیسی ہو؟ میں سب سے پہلے یہ بتائیں آپ کا نام کس نے منتخب کیا تھا؟ یہ میرے ابو نے, میرے والد صاحب نے کیا تھا. میں پہلی بیٹی پہلی اولاد تھی تو ہی واز پروبیبلی ویری ایکسائٹیڈ اور میرے خیال میں آئی واز بورن ان دا مارننگ تو ہی نیمڈ می صبح. اچھا آپ کو کیسے پتا آپ صبح کے ٹائم پیدا ہوئی؟ آئی تھنک آئی واز ٹولڈ دیٹ. میں نے ابو سے جب پوچھا کیونکہ شروع میں مجھے نام ایکسیپٹ کرنے میں ایشو ہوتا تھا, اسکول میں بلی ہوتی تھی, کوئی سوپ کہتا تھا, کوئی کیا کہتا تھا. ہاں کہتے تھے. آئی بن وکٹم آف دیٹ فار اے وائل. تو میں نے جب پوچھا اپنے والد صاحب سے کہ انہوں نے کیا سوچ کے میرا نام صبح رکھا, تو انہوں نے تو اس وقت مجھے شارٹ کٹ میں بات بتانے کے لیے کہہ دیا کہ یو ور بورن ان دا مارننگ. بٹ بعد میں مجھے پتا چلا کہ آئی واز گوئنگ ٹو بی دا مارننگ آف دی ہاؤس ان فیوچر اینڈ دیٹ از وائی ہی نیمڈ می دیٹ. تو وہی میں کہہ رہی ہوں پھر د نوم ډیر اثر وی کنه انسان شخصیت باندې نوم ډیر اثر کیږي. نو ما هغه خبره چې تاسو هغه فرض کړه چې د نوم اثر شته. بالکل ایبسلیوټلی کیږي کنه جی. اچھا دین روان دي چې زه په بریک راځم ما دوه نور ملمني دی هغه زه انټروډوس کوم پس دا موږ په بریک باندې ورشو جی. یو بل زمونږ ډیره زیاته خوږه ملمنه ده جی او لیکچرر ده جی دلته عباسي یونیورسيټي کې جی او دا غي نه علاوه دغه په پروفایل باندې دومره ډیر سړي ماشاءالله چې هغه سپورتس نه پرخه, هغه فوټوګرافي نه پرخه, هغه شاعري نه پرخه, هغه کوکینګ نه پرخه. مطلب آی ډونټ نو چې دومره شي نه مینج کوي څنګه په دومره کم ایج کې ماشاءالله. او یو شی میسنګ دی گیم. مونږ ول اوس دا مشوره ورکوله چې اوس گیم کې هم یو سرټیفیکیټ پکار دی مختلف سکلز کې. هغه ماشاءالله دومره زیات سرټیفیکیټس وین کړي دي اینڈ وی پراؤډ چې زمونږ په خیبر پښتونخوا کې داسې قسم خسته خسته جنکۍ دي جی. وجیحه زمیر مونږ سره د هرکلی وایو السلام علیکم اینڈ ګډ مارننګ. وعلیکم السلام. څنګه جی تاسو؟ هم تاسو څنګه؟ ٹھیک ٹھاک ہے الحمدلله. اوس دا چې کوم میسنګ دی کنه سرټیفیکیټ ڈو ورک آن دیٹ. تاسو سره بیا واخلم کنه بس تبھی تو انہوں نے آتے ساتھ پوچھا گیمز تو نہیں ہے نا بیچ میں. اچھا جی وجیحه سره په خوا کې زمونږ یو بل ډیره زبردسته سوشل اکټیویسټ جی او دا هم چې زه وایم چې د زنانو دپاره د جنکو دپاره د غریبانانو فیملیز دپاره ډېر څه کوي لګیا دی ډیو ټو سم پرابلمز د خپل ایجوکیشن چې دی هغه څه ټایم چې دی حاصل کولو هغه ټایم ونه شو پس د هغې د خپل ماشاءالله اف ایس سی دی کړې ده که نه اف ایس سی اوس دی کړې ده کلیر کړې ده خو چې څومره هم دا کوي دا د زنانو د جنکو دپاره کوي او د خپل ویلفیر په نوم باندې د دې یو سینټر دی جی هغه دا چلی او هغې کې غریبانو جنکو ته چې دا موقع ورکوي. نو موږ سره د دې دوه نومونه دي صوبیا فرهد هم ده او صوبیا خلیل هم ده. نو هرکلی ورته السلام علیکم. وعلیکم السلام جی څنګه یې تاسو؟ ٹھیک ٹھاک ہے جوړ یې ٹھیک ٹھاک. د بریک نه پس بہت تفصیلا خبریں کیږي اور دل کھول کے اپنے گھر کے مردوں کو چھوڑ کے ٹھیک ہے نا پھر ہم صحیح ٹھیک ٹھاک باتیں کریں گے. بریک کا خلوگرار کو تم کے بیا واپس رازو منگ سراؤ سے. ویلکم خوش آمدید یو ځل بیا د بریک نه پس او ورځ د هفتې ده او د ستاسو زموږ ورځ ده چې یقینا چې زموږ ستاسو به د یو نیمه ګنټه انشاءالله ډېره ښکلې او ښایسته تېرېږي او سپیشلي زنانو ته دا ویل غواړم چې تاسو کېرې دا پروګرام وګورئ د چا خبره چې د دې کې د زده کړې دپاره او دې نه د پوهې دپاره د ستاسو دپاره ډېر څه دي. د چا خبره کو ډېر څه نه وي خو خبرو کې هم تاسو ډېر څه زده کولی شئ او په ځان باندې هغه بیا اپلای کولی شئ. نو ایم شور چې به تاسو له ډېره زیاته فایده درکړي. مونږ به راشو صبح له راشو صبح له به راشو صبح له به دا ووایي چې یو انسان یو جینۍ لکه که زه خپل ځان والم یا وجیه شوه یا دوی شو نو څه ناڅه داسې پرابلمز نه تېرېږو پس د هغې مونږ یو د کامیابۍ یو سټپ ته یو سیړیا ته راوخلو. ستاسو د ژوند سټوري څه ده؟ ډیفینیټلی زه چې اوس خپل لایف ته ګورم که نه او ما واقعي ډېر کم عمر کې ډېر زیات چیزونه وکتل
خپل کپاسټي لپاره ورش مونږ چې جنکیو په خبر کې اوسېږو نه زمونږ داسې سوشل لایف دی نه زمونږ نایټ لایف دی مونږ په کور کې لوی شوي یو بچپنا زمونږ ذہن کې دا اچولی شوي آپ ڈاکٹر بنے ہوئے انجینئر بنے ہوئے شادی کرو اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے اور کچھ نہیں ہے کوئی ہے نہیں مطلب عورت کا کوئی رول ہی نہیں ہے اور عورت کچھ کر نہیں سکتی ہمیں بتایا جاتا ہے عمدہ ہستا لمیٹیشنز تھی یا وادر یا ڈاکٹر جوړ شه یشو او هغه نه علاوه خزه سکول هي نشي تو زموږ مایند هم داسې جوړ شوی نو زموږ هغه فیری ټیل لایف وي چې واده به وشي خسته واده به ډنګ ډنګ والا خاون کور به وي ډېر خاطر گھوڑے پہ بیٹھ کے بس عمدہ لکه زموږ انفارچونیټلی زموږ معاشره کې مختلف دا خودلی شوی دي which is wrong ٹھیک شو نو مام دا ذہن ہو مام نہ شو سوچ کولی چې زه جاب کوم زه به دونه سبق ویم سبق سره شوقم نو ډاکټر هم جوړ نه شم بس بہادوش ہو نو التنا زما لکا ٹپکل جو ہر دوسرے گھر کی کہانی ہے میری کوئی خاص یونیک کہانی نہیں ہے مگر ہاں میں نے بہت سفر کیا ہر عورت کرتی ہے مگر بہت کم عورتوں میں ہمت ہوتی ہے جو اپنے لیے اسٹینڈ لے کے ڈیسیشن لے لے اور اپنے لیے ایک نئی زندگی ایک نیا چیپٹر لکھے ٹھیک ہے اللہ نے مجھے توفیق دی اللہ نے مجھے موقع دیا میرے ماں باپ نے مجھے سپورٹ کی جس کی وجہ سے میں نے ایک بچے کے ساتھ واپس جا کے اپنے لیے ایک نیا چیپٹر لکھا مگر بہت تکلیفیں گزارنے کے بعد وہ نوبت آئی جہاں پہ عورت کو لگتا ہے کہ اب اس کے آگے یا خدا نخواستہ خودکشی کا مقام ہے یا تو وہ دم گھٹ گھٹ کے زندگی یہاں گزار لے یا پھر مر جائے گی تکلیفوں سے. ایک بات ہے کہ مطلب سنگل پیرنٹس ہو آپ ٹھیک ہے نا جی میں سنگل پیرنٹ اگے کی بیا نورم گرانشی کا نا سروائیو کول with babies کنا بیبی مشروم بم سنبھالے ځان بم سنبھالے او د دې معاشرې نه هم ځان کور ساتي بالکل دا هغه کسان دي چې د تا خوري چې اواز بالکل مینه یو خبره تاسو کوم چیلنجنگ لائف itself is challenge ٹھیک شو کنا نو yes it is very difficult for a single parent only if they know کہ وہ کسی اور پہ ڈپینڈنٹ ہے اینڈ دے آر ناٹ دیئر فار دم سیلوز ایز ہیلپرز ٹھیک ہے مجھے پتا ہے کہ بھائی میرے آگے پیچھے مجھے کسی نے ہیلپ نہیں کرنی ہے میرے چیلنج ہے میں نے اس کو خود فیس کرنا ہے تو اپنے آپ کو اتنا اکوپ کرو اپنے آپ کو آگے پیچھے سے اتنا سیکیور کرو کہ وہ چیلنج تو فیس کرنا ہے تو آسانی سے کر سکو نہ کہ بیٹھ کے انتظار کرو کہ کوئی آ کے میرے لیے چیلنج حل کرے گا اور کوئی نہیں ہیڈلز کرنے بہت ہیڈلز کرنے کے لیے بہت ہیں آپ مجھ سے لے لیں کوئی ایکسٹرا مگر ہیلپ کرنے کے لیے کوئی نہیں آئے گا مجھے بلا خبر ہے انفارچونیٹلی زمونچ کم پرورٹڈ سوسائٹی دا سٹڈی دی آئی ایم سوری اگر کوئی آپ کے لیے احسان کرتا بھی ہے یا آپ کو سافٹ کارنر دکھانے کی کوشش کرتا بھی ہے کہتا بھی ہے چلتا ماخور ہے اسے بتا رہا اس میں بدلے میں کچھ ضرور مانگنا ہے غرض ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ غرض نہ ہو تو ایک عورت کو اپنے آپ کو خود اتنا سیکیور کرنا چاہیے اور سب سے بڑی سیکیورٹی ہے ایجوکیشن کیونکہ ایجوکیشن لیڈس ٹو فائنینشیل اسٹیبلٹی اف اے وومن از فائنینشلی اسٹیبل یا شی از ایجوکیٹڈ شی کین نیور بی پور اینڈ شی از ناٹ پور شی ڈز ناٹ نیڈ اینی بڈی. یہ میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ آپ کی سب سے بڑی طاقت جو آپ دنیا سے آپ کو لڑا سکتے ہیں وہ آپ کی ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن پہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہو نا اور آپ کی والی بات کہ آپ تعلیم آپ نے حاصل کی ہے تو آپ کسی بھی اچھی جگہ پہ جاب کر لیتے ہو نا بہت نہ صحیح تو کچھ نہ کچھ تو آپ کر ہی لیتے ہو کمائی لیتے ہو اپنے لیے نا اس ایجوکیشن. میں جب واپس آئی اپنے امی ابو کے گھر میرے پاس ایک بیٹا تھا جو کہ بہت بیمار تھا میرے پاس کوئی تعلیم نہیں تھی ایجوکیشن نہیں تھی کیونکہ شادی کے بعد میں نے یونیورسٹی جانا چھوڑ دیا تھا تو میرے لیے سب سے بڑی پہلی فوکس کی بات اور جو میری فیملی نے میرے امی ابو نے مجھے سب سے جس ایڈوائز کیا کہ بچے کو ہم سپورٹ کرتے ہیں ہم لوگ اس کو لک آفٹر کرتے ہیں تم اپنی تعلیم مکمل کرو. تو یہ میرے لیے ایک ان کی طرف سے بہت بڑا میں سمجھتی ہوں احسان تھا جو انہوں نے ساری رات میرے بچے کو سنبھالا اور میں یہاں پہ ایگزامس کے لیے پڑھتی تھی اور میں نے پرائیویٹ بیچلر کیا پھر ماسٹرز کیا اور پھر میں نے جاب کی آل بیکاز میرے پیرنٹس تھے مجھے پیچھے بیک کرنے کے لیے مجھے سپورٹ کرنے کے لیے. اور آپ بہت لکی تھی کیونکہ اکثر یہ بھی ہوتا ہے نا کہ جو لڑکیاں مطلب سسرال چھوڑ کے آ جاتی یا کسی بھی وجہ سے ان کا رشتہ قائم نہیں رہ پاتا تو پھر وہ گھر والے بھی آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے نا اور کچھ مہینے بعد یہ ماتا ادھر کو پہنچ جاتا ہے کیا ہے سمیت آ گئی فلافلا. اس لحاظ سے میں واقعی اپنے آپ کو لکی مانتی ہوں. میں نے کچھ ایسے ماں باپ بھی دیکھے ہیں جو کہ اس وقت بچوں کو گھر تو لے آتے ہیں مگر اس کے بعد جو بچوں کو مزید گھٹاتے ہیں دم گھٹاتے ہیں بیٹیوں کو کہتے ہیں کہ اب تو تم نے ہنسنا بھی نہیں ہے کہ لوگ کیا کہیں گے اگر ہنس رہی ہے اس کا مطلب ہے اس نے اپنا گھر خود خراب کیا تھا تب یہ خوش ہے. تو ایسے ماں باپ بھی ہیں جو گھر تو بٹھا کے لے آتے ہیں مگر ان کی زندگی مزید باؤنڈ کر لیتے ہیں زندگی چھین لیتے زندگی چھین لیتے ہیں اپنے ماں باپ. تو شکر الحمدللہ اس معاملے سے بھی میں بہت خوش نصیب ہوں کہ میرے ماں باپ نے مجھے کہا کہ دوسرے دن کے صبح تم نے ہمارے گھر میں بیٹھ کے رونا نہیں ہے خود نکل کے بیٹا بنو ہمارا
اپنے بیٹے کو سنبھالو, اپنی زندگی. ہم 4 بھائی بہن ہیں, میں سب سے بڑی ہوں. ہم 3 بہنیں اور 1 بھائی ہے. تو ماشاءاللہ پھر مجھے دیکھا دیکھی جو میری سب سے چھوٹی بہن ہے, شی از کمپلیٹلی انڈیپینڈنٹ. وہ 16, 17, 18 سال سے مجھے دیکھ کے اس نے وہاں سے سینس آف انڈیپینڈنس کا جنون اس میں آیا کہ بھائی میں نے وہ فیری ٹیل لائف نہیں جینی کہ بس عالی شان شادیوں کے شادی کر لوں. اس نے تب سے اپنی پڑھائی, اپنی سوشل ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو انوالو کیا. ٹریول کرتی ہے آل اوور دا ورلڈ, اکیلے لوگوں سے ملتی ہے, سیکھتی ہے. میرے خیال میں مجھ سے زیادہ ماشاءاللہ اب آگے بڑھ چکی ہے. ایجوکیشن اس وقت بھی حاصل کر رہے ہوتے جب آپ پھر رہے ہوتے ہو نا. اب جب پھر رہے ہوتے نا تت چ غرض ہوتے خلکو نا گرو کے ایشوز نا خلکو نا اڈوکے زار کیا ایشوز نا وجہ ستاسو سٹوری صدا او ماشاءاللہ ستاسو کو ماشاءاللہ لگی چی فلی سپورٹیو فیملی دا ماشاءاللہ اللہ دی خو بیا هم دومره س کوي لګیاي تاسو څنګه مینج کوي. یہاں تک آنے کے لیے لوگ سمجھتے ہیں اٹس اے پیس آف کیک کہ انسان کر رہا ہے, لیکن اٹس ناٹ اے پیس آف کیک. انسان کو اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. معاشرہ, سوسائٹی, خاص کر جو آپ نے ٹاپک رکھا ہے میل ڈومیننٹ سوسائٹی, وجہ پختو درزی الگ الگ شانتے الگ شانتے کو میں مخلاص بیا ماتوں کو بتا سو پاپا نہ کی مخلاص چ ماتوں نا. تو اس اسٹیج تک آنے کے لیے کافی زیادہ مطلب انسان کو ڈیفیکلٹیز اور سب کچھ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ سے بہت ساری جگہ پر ہوتا ہے جہاں پہ فیلیئرز آتے ہیں لائف میں, اور ان فیلیئر سے ہم نے گھبرانا نہیں ہے. اور وہی جو آپ لوگ جس طرح کی بہت ڈراتے ہیں, بہت زیادہ بہت ڈراتے ہیں. خاص کر یہ کہ لڑکیاں جو ہے وہ انجینئرنگ سائڈ پہ نہیں جا سکتی. پھر وہی والی آپ لوگوں کی بات کہ اسٹارٹ سے ہماری اپ برنگنگ اس طرح ہوتی ہے کہ ہمیں کہا جاتا ہے یا تو آپ نے ڈاکٹر بننا ہے یا آپ نے اسی ٹائپ کی فیلڈ میں جانا ہے, پھر شادی ہو جانی ہے آپ کی, یا کیا کرنا ہے اتنا پڑھ کے, تم لوگوں نے تو ویسے بھی گھروں میں اکثر یہ کہا جاتا ہے نا کہ کیا لڑکی نے تعلیم کا کیا کرنا ہے, ویسے بھی اس نے پرایا گھر چلے جانا ہے, ہانی روٹی کرنی ہے, وہ سیکھو آپ کے لیے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. لیکن وٹ آئی بلیو از کہ لوگوں کے لیے, لڑکیوں کے لیے خاص کر امپورٹنٹ اس لیے ہے تعلیم کہ وہ پورا معاشرہ بلڈ کرتی ہے. صرف وہ ایک اس کی اپنی تعلیم نہیں ہوتی, اس کے بچوں کی تعلیم ہوتی ہے. تو وٹ آئی بلیو از کہ ہم یہ چیز اگر پہلے ہی اسٹارٹ سے ہی سمجھ لیں گے نا, ہماری لڑکیاں بھی یہ سمجھ لیں کہ ہمارے لیے سیلف انڈیپینڈنٹ دا مومنٹ ہم لوگ خود انڈیپینڈنٹ ہوں گے نا, یہ مرد جو لوگ اس طرح اتنی قابل لڑکیاں ہوتی ہیں جن کو برے طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے آفٹر ان دیئر فیملی لائف, تو اس سے وہ بچ جائیں گے کیونکہ وہ کچھ امپاورڈ ہوں گے, ان کو پتا ہوگا کوئی مشکل حالات, بے شک آپ لوگ جاب نہ کریں, اس کو اسٹیپس کا پتا ہوتا ہے نا کہ میں نے کس وقت پہ کون سے اسٹیپ اٹھانا ہوتا ہے. بالکل. تو ایٹ لیسٹ اتنا وہ امپاور ہوں کہ اگر مشکل حالات آ سکیں وہ اپنے بچوں کی ایجوکیشن کر سکیں, اپنے لیے کما سکیں. ہماری سوسائٹی میں یہاں پر اگر میں ایک بات آپ سے کروں, یہاں پر اس طریقے سے ہو گیا, اگر ایک وومن جو ہے, ایک لیڈی ہے, اگر فار ایگزامپل خدا نہ خواستہ اس کی فیملی لائف ڈسٹرب ہو جاتی ہے اور اس کو کوئی اسکل نہیں آتی اور وہ ایجوکیٹڈ بھی نہیں ہے, تو اس کے لیے کیا آپشن رہ جاتا ہے, یا وہ بیوٹی پارلر وغیرہ کا کرے گی یا گھر میں سلائی کڑھائی کرے گی. اگر وہ اسے دو اسکل نہیں آتی, تیسرا آپشن اس بیچاری کے پاس کیا رہ جاتا ہے کہ وہ گھر میں جھاڑو پوچھا کرے گی. تیسرا اور کوئی آپشن ہوتا ہی نہیں نا, بس مجبور ہے بس. تو ہمیں ان کو امپاور کرنا ہے, لیڈیز کو, ہم نے خود کو امپاور کرنا ہے کہ ایسے حالات لائف میں اگر آ جائیں تو ان کو پتا ہو کہ وٹ الٹرنیٹو ایکٹ دے کین ڈو, کون سے اور آپشنس کر سکتے ہیں. فورن وغیرہ میں دیکھا جائے لیڈیز سب کچھ کر رہی ہیں, سب کچھ کر رہی ہیں, ایکول چل رہی ہے نا, ایکول چل رہی ہے. خاص طور پہ پیرنٹس کے لیے ایڈریس کیا تھا, ورنہ وہ میرا انسٹاگرام بلاگ میرے بیٹے کے بارے میں ہے, جس میں نے پیرنٹس کو بولا تھا کہ ہم لوگ اپنی بیٹیوں کے نصیب نہیں لکھ سکتے, دیٹ پاور وی ڈو ناٹ ہیو. ٹھیک ہے, یہ رائٹس ہمارے پاس ہے نہیں نا, اوپر سے نہیں. تو تم لوگ اپنی بیٹیوں کو اتنا امپاور کرو کہ دیکھو چیلنجز آر انیویٹیبل, ہماری لائف میں پرابلمز آئیں گی, چاہے شادی اچھی ہو نہیں ہو, جاب اچھی ہو نہیں ہو, کچھ نہ کچھ ہوتا رہے گا. کم از کم بیٹیاں اپنے آپ کو جب گریں تو وہ خود اٹھنے, ان کو پتا ہو کہ وہ اٹھ سکتی ہیں, اپنے آپ کو خود اٹھائیں. کچھ تو اتنی ایسے ہو جاتی ہے کہ وہ خودکشی کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے, مطلب دنیا کو کیا فیس دکھاؤں گی. I blame the parents کہ انہوں نے اپنی بچیوں کو اتنی سیلف اسٹیم کیوں ان میں انڈیوس نہیں کرائی کہ بھائی وہ خود اٹھ سکتی ہیں. میرے ماں باپ اب اتنا عادی ہو گئے, کوئی پرابلم ہوگی تو ان کو پتا ہے یار. اور بل یودا خبر دا ہو متویل پکاری چ اللہ دینے کی یو لفظ چ اللہ تعالی ناپسندیدہ قرار کړی دی, الله دینے کی چې هغه زموږ په جنکو کې داس راشي. بٹ اف ان کیس داس اوشي نو هغه د جون یو عیسی تسلیمول پکاري چې مطلب دا جون دې سیمه چې موږ مرګ وای چې ایمان هم پیراوړي چې اینی ټایم موږ مرګ راتلی شو, موږ تلی شو د دنیا نه. نو داس دام یو ټرو حقیقتونه دي چې په جون کې داسې قسم مرحله هم راتلی شو نو کوراله ناغیر وتزان څنګه وباسي, مطلب یو لایف هارد ورډ خو برداشت کو به څو کې د چې جون کې راشي کنه سناسه مس انډرستانډینګ راشي. سومیا لبراشو, سومیا
ایجوکیشن چونکې تا وایي چې هغه پس د هغې ته راکړلو خو تا خپل سوشل اکټیویټیز نه سټاپ کړی تا چې څومره ته کې لګیا اکثر زه ستا وګورم سټیټس باندې په روژه کې ټوله روژه تاسو چې دی ماشاءالله افطاریان یو شی بل شي دا خدمت خلق جذبه چېرته نه راغله تا کې خپله څنګه چېرته مطلب څوک دې کتل هغې دې ځان ته آیډیل لکه ایډي صاحب چې دی اکثر کسان وایي چې الله دې وبخښي هغوی چې د ټولو کسانو به چې څومره هم راتلل هغې به زمونږ آیډیل یا مونږ چې څوک په ذهن کې تصور کړي نو هغه ایډي صاحب دی ستاسو څوک زما خپله ابو دی اچھا چې کم ایج کې مونږ ورکوټ یو 7 year مونږ ابو زمونږ مسافر شوی دی ټیک نو هغې ته چې مونږ وکتل نو هغې کې ما کې جذبه راغله چې زه به مخکې خپل لایف دغه کوم خو اوس چونکې دوی ویل چې دا لکې د دې ته امي ابو سپورټ کوي بټ ما ته هغه شانتي نشته دی لکه زمونږ چې کوم فیمیل دي هغې خو مخکې تللی شي هر شانتي ټیلنټ هغې کې خو هغې سپورټ کولو دپاره هغې ته چې کوم خوش قسمته هغې خپل ځان ګڼي خو هغې ډېر کم وي دوی ویل چې لوریانې وي هغې خپل کور ته راشي امي ابو یې ښه سپورټ کوي بټ نن سبا داسې دی چې لور باندې کور کې ظلم کېږي واده شوي بټ چې کال ورته وکړي چې ما وهي هسبینډ یا خواښې را باندې ظلمونه کوي نو دې ځای نه ریپلای ورځي چې بس چوپ کښېنه خپل هلته ټایم تېروه زمونږ خلک به څه وایي زمونږ فیملی به څه وایي دا اکثر کېږي ایون چې واده کوي خوشي په دې خبره وکړه بالکل she shot herself dead she was 6 months pregnant oh my she called her parents چې زما خر ما کنګول کوي زما خر هراس کوي تاسو ما دلته نه بوځئ نو مور ورته وایي خیر دی بچې زموږ پښتانو کې وادونو کې شروع کې داسې کېږي ایډجسټ بشه او د دې مطلب دا شو چې هغې ځانونه خونه واغېشته هغې په سر ځانونه باندې دو خون لکه ټول ذمہوار خو امي ابو وي که نه فیملی وي ګوره زمونږ مونږ له پیدا کړی خپل امي ابو وي زمونږ چې څومره پرورش شوی دی زمونږ تعلیم خرڅ شوی دی هر څه خپل امي ابو کړي دي بیا مونږ د معاشرې ولې فکر وکړو چې یاره مونږ ته به دا معاشره به مونږ پسې خبرې کوي مونږ پسې به خپل کله د واده رغې نه په واده کې لور ته ښودل کېږي چې بچې زی په ډولۍ کې خو راځې به په کفن کې د دغې کور هر څه هغه به ته برداشت کوې روډ پسې به د بیا خلک خبرې کوي پلار پسې به د بیا خلک خبرې کوي د عزت سوال دی نه هغه څه خو جنکۍ وي چې چلو سټیپ اوچت کړي یار زما جون برباد دی هغه وہ ایک محاورہ ہے نا جان ہے تو جہان ہے نا خو ځینې داسې چې هغه مک کې حالاتو کې ځان داسې کړي چې هغه جسماني هم خرابې شي خوبصورتي هم لاړې شي او هغې کې بیا مړی شي اخر مینه تاسو سټارټ کې خبر وکړه چې لسم میټریکه پورې فیملی اجازت ورکړي شفارز باندې هغې نه پس بیا اجازت ورکړي زما داسې و چې ما د خو فیملی خپل پرمیشن راکړو میټریکه پورې میټریک نه پس بیا نه میلاوېدو بیخي نه میلاوېدو زما دومره زیات شوق د تعلیم سره اوس هم دی زه وایم چې ما ته څوک 1 year راکړي که نه 1 year زه 1 year کې خپل پوره ډریم پوره کړم خو بیخي پرمیشن نه میلاوېږي پس خوارو باندې پرایویټ FSC FA وکړه نو اوس چې زما مخکې کم دغه دی هغې کې پرمیشن نشته اوس زه واپسي کور کې کېناستم بالکل امی اور اگر سسرال بالکل یہی ہوتا ہے میری امی خود مجھے کہتی ہے کہ بس اچھا سا رشتہ ہے تمہاری شادی کر دوں اور اچھا سا ہسبینڈ تمہیں مل جائے تو اپنے شوق وہاں پہ جا کے پورا اچھا ایک اور چیز جو بہت کامن ہے بہت سارے گھروں میں نا مطلب دیر زیادہ کامن ہے جنہیں سنگل 20 کراس کی گیا نا او زما لولو رشتے نه راځي او کله نشته دا ولې دی رشته یار یو ټینشن یو مصیبت شروع شي کنه چې مطلب خدای مګ بس 20 شو بس بوډا شو عورتوں کے لیے بلڈ پریشر کی وجہ یہ ہے آرتھرائٹس کی بلڈ پریشر کی وجہ یہ ہے 16 year old جوان بیٹی زما خپل 16 دا او مونږ واده کا نو مطلب دا فیملی کې اکثر داسې کېږي چې هغه 16 17 شي بس هغه وایي بس دا جنۍ اوس د ودولې ده کور کې کښېنه بهر به بیخي نه وځې بس 5 پورې تعلیم وکړو یا د 10 زیات نه زیات 10 پورې تعلیم وکړو سړي به څه وایي خلک به څه وایي محلې والا خلک درپسې خبرې کوي زما خپل مایند دا دی چې مونږ کې یو جذبه ده مونږ مخکې ځو مونږ سره د بل چا څه کار دی زمونږ الله پاک به مونږ نه خپل حساب کوي یوازې به مونږ سره خو قبر کې څوک نه وي که نه جواب دی وي که نه بالکل قبر کې خو به مونږ نه سوال جواب یوازې کېږي که نه مونږ سره خو به محلې والا یا زمونږ چې کومه فل معاشره ده دا خلکو سره غم دی چې خوا کې به مونږ سره قبر وي بیا مونږ ډسټرب یو کوي بالکل او یو فیمیل ده هغه بهر وتیم نشي نن سبا معاشره کې که زیات هم جنۍ ټیلنټ پکې وي زیات هم هغه تکړه وي لکه
انځور نه بوله باندې بولډ وي خو د خلکو دا خبرې چې کوم وي کنه هغه لګ لګ ډیسایډ کیږي بټ زه نه کېږم. اوس پورې زما دومره ټایم چې زه بهر وځم ما سره خپل رور وي شاهزاده فرحت نو موږ دواړه کړو هغه 9 کلاس کې دی او ما اوسه نو موږ دواړو سټرګل په یو ځای سٹارټ کړی دی خلک وایي سومیا سره بهر رور ګرځي او دا رور داسې دی او ګوره خورم ورسره دی خو شکر دی په دې زه وباسم که نه چې زما رور ماشاءالله اوپن مایند ډېر زیات سپورټ کوي دا سرور قسمت باندې دی ته لکه فیملی میلو شوې ده ام یو ما ته لکه خپل رور میلو شوی او ما وایي که نه څنګه چې ما وختي وایي که نه چې مطلب د خپل فیملیز نه علاوه که نه مطلب وی ډونټ نو اباؤټ ادرس که نه چې د هغې څنګه دي خو مونږ کو دلته یو تاسو نه بیکاز آف اور فیملی سپورٹ کرے چې موږ یا د چا څوک د رور په شکل کې څوک د خاوند په شکل کې څوک د پلار په شکل کې خو هغه معاشره کې چې جنې انسیف شي یا انسیکیور ځان فیل کوي نو میبي بیکاز اف دیئر پیرنټس چې موږ بچو ته بار دنیا نه یو بهو جوړ کړو it is because of parents it is only because of parents absolutely مطلب هغه تربیت تعالی دا دی چې ته بدانه کې خو بیا باونډریز ته څومره ډیر راته شي ته پښتانه ته بدانه کې بٹ یار تر کومه پورې به جنې دا هر څه فیس کوي ولې جنې ولې اور ان کو بھی زیادہ تر یہی ڈر ہوتا ہے نا کہ لوگ کیا کہیں گے اور پتہ ہے ایک دن مریں گے تو لوگ کہیں گے تاسو چې څنګه وې تاسو بهر اوزه لګیا تاسو نه یریږئ ٹھیک ہے یو ول اگری ٹو وٹ آئی ایم گوئنگ ٹو سے کہ یہ لوگوں کا ڈر اور لوگوں کی باتیں ایک بیسکلی ایک illusion ہے یہ لوگ تب تک بولیں گے جب تک ہم ڈریں گے میں نے ڈرنا چھوڑ دیا لوگوں نے باتیں کرنا چھوڑ دیا اب میں انتظار کرتی ہوں کہ یار کب بات کریں کوئی اور بولتے بھی ان کے پیچھے نا جو کامیابی کی سیڑھی پہ چڑھتے ہیں تو وہ لوگ بولتے رہتے ہیں لیکن جب سیڑھی پہ چڑھ جاتے ہیں پھر لوگ چپ ہو جاتے ہیں پھر وہ آپ کی مثالیں اپنے گھروں میں دیتے ہیں پھر وہ اسی فٹ اسٹیپس کو فالو کرتے ہیں لوگ اسی لیے بولتے ہیں کیونکہ وہ نہیں کر سکتے جو آپ کر رہے ہوتے ہیں وہ کچھ جل رہے ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں کچھ لوگ جو بہت زیادہ آپ کے اچھے بن رہے ہوتے ہیں نا تو وہ اگر بہت کچھ اچھا نہیں کہہ سکتے تو کہتے ہیں یار اچھا نہیں کر رہی یہ اچھا نہیں کر رہی تو بس اچھا نہیں کہنے میں اپنے دل کا بڑاس نکال دیتے ہیں نا کیونکہ اور کچھ برے تو لیٹ دیٹ افیکٹ اس لائک سومیا جیسے کہتی ہے مجھے فرق نہیں پڑتا وچ از این اچیومنٹ میں کہتی ہوں سب سے بڑی اچیومنٹ انسان کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں یہ ہے کہ اس کو فرق نہ پڑے لیکن یہ دا خبر هم بیا په زموږ په معاشره کې اوسیدونکو باندې ډیره بده لګي چې فرق ولې نه پریوزي دا ولې داسې شوه د بار دنیا دی او کتله د دې ذهن یو خاص ورډ جوړ شي په پښتنو کې بس دا خراب شوه د بار دنیا ولې دا خراب شوه دا یو کامن ورډ راځي جی دمه د جی یعنی بریک والو پس دا غیر ازو دا ډسکشن هم دغه شان د جارو ساتو الله دې زموږ د ټولو مرشي ویلکم هر کله او ستړي مشي او موږ په موبایل خبرې کولې چې ولې تاسو نه پوهېږئ تاسو دوه موبایلونه ساتئ موږ سره یو موبایل دی که د مخکې د دوه اچھا جی یو ماشومانو قبضه کړی دي ګیمونه پکې ځان ته اچولي دي اچھا جی موږ خبرې کولې د ریلیشنشپ د جوړېدو او بیا ریلیشنشپ د خرابېدو کله هر یو رشته کې د مور پلار او د بچو ترمنځ مس انډرسټینډینګ راشي څه حده پورې ناراضګي راشي د فرینډز ترمنځ هم راشي ټیک شو د خویندو ترمنځ هم راشي د ښځې او خاوند رشته ډېره نازکه د دې د جوړولو مطلب هغه څه داسې مین بیسس پکار دي یا د دې د خرابېدو مین ریزن څه وي اچھا اب جس طرح ہمارے اسلام میں بھی بڑی خوبصورتی سے مرد اور عورت کے ریلیشن شپ کو بتایا ہے کہ بیگم جو ہے وہ اپنے شوہر کا لباس ہے اور شوہر جو ہے وہ اپنی بیگم کا لباس ہے تو جب یہ دونوں اپنا لباس ایک دوسرے کو اتارنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے مسئلے اسٹارٹ یہاں سے ہوتے ہیں جب انٹرفیئرنس امیڈیٹ ہمارے یہاں پہ ہے جوائنٹ فیملی سسٹم بہت کم اس طرح ہوگا کہ شادی کے بعد بچوں کو علیحدہ کر لیں ان کی اپنی زندگی ہے مگر میجورٹی آف دا ٹائمز اٹ از جوائنٹ فیملی سسٹم وچ اگین کوڈ بی ویری پازیٹیو اگر آپ کے امیڈیٹ ریلیٹیوز بہت سپورٹیو ہیں تو پھر
अदरवाइज इंटरफेरेंस होती है, और इंटरफेरेंस की इजाजत देना होता है मर्द का काम। जब मर्द ने कि वो मौका मौका दे दिया कि आओ मेरी लाइफ में इंटरफेयर करो या मुझे मशवरे दो, तो उसके बाद मसले स्टार्ट हो जाते हैं। यानी वहां पे तो आपने अपनी बेगम का लिबास उतारना शुरू कर दिया, क्योंकि आप उसके मतलब सुनने के इंटरेस्ट लेना शुरू कर देते हो ना, इंटरेस्ट लेना शुरू कर देते हैं, वहां से मसले क्रिएट हो जाते हैं। बड़ी बड़ी आसान सी बात है कि अगर एक मियाँ बीवी या मर्द समझ जाए कि भाई मेरी जिंदगी इसके साथ है, मेरा बुढ़ापा इसके साथ है, मेरी नस्लें इसी औरत से होंगी, मेरी बच्चों की परवरिश इसी औरत ने करनी है, वहां पे उसको एहसास हो जाएगा कि इस रिलेशनशिप की कदर, इसकी वैल्यू क्या है। ठीक, उसने वो ऑटोमेटिकली प्रायोरिटी हो जाती है। माँ बाप की जगह कोई नहीं ले सकता, माँ बाप की जगह कोई बेगम, कोई 100 बेगमें भी नहीं ले सकती। उनकी इज्जत, उनकी मोहब्बत की अपनी जगह है, मगर एक बेगम को एक्सेप्ट करना, उसको अपनी जगह दिलाना, वो एक मर्द के ऊपर होता है। जब मर्द फेल हो जाए वहां पे मसले स्टार्ट हो जाती है, और वहाँ पे रिश्ता जो है तो रिश्ता पखपल बांधे खत्म दो शुरू डे रखा खबर सुबह लगा ची मौका खजिलम ने दी पकार ची अगर खपल खावन मुतलिक चाला मौका वर्की ची माते दागा मुतलिक खबर शी और खावन लम ने दी पकार खावन सिर्फ खावन बजने यादो मा रोलम ने दी पकार प्लालम ने दी पकार ची अगर यो बल इंसान लदा दा मौका वर्की ची राश जमा दा दूर या जमा दा खज या दा खोर मुतलिक मातु गया सिंपल यो जवाब जुड़ेगी चीज़ अक्सर खपल फैमिली की मदार में चिता तो सुखसम हुई का ना सिर्फ दुमरो आया ओके माते पता था बस तखपल कार सर काल रहा दागा बन नेक्स्ट टाइम हिम्मत ने जुड़ी की ताज़ा खबर को लोगों ने तागल मौका वर्क है अच्छा चर्चा तलेवा से उकड़ दाव कनो इट मीन्स आगा बोझे रा देखो पदी बिलीव निश ट्रस्ट निश रशन और तो गुना डकनो मौका मोर का चला दा खबर वर कोलो अच्छा जी क्योंकि वसरा द खबर है चर्चा खराबी खबरी या हर्डल्स या त पके लगे लगे खुशहाली हम राजी बुलंदियां बांधी हम वरजू अल्हम्दुलिल्लाह वजिया लबरा शु वजिया ग्राफिक डिजाइनिंग हम के शेर व शायरी हम के स्पोर्ट्स की हम स्पोर्ट्स किससे शी क्रिकेट नेशनल लेवल पे क्रिकेट खेला है मैंने। ओह क्या बात है दाव रखा मंग बन इंडिया ने गटू दाव बुझू वाला अच्छा अब तो माशाल्लाह सेहत अच्छी होगी मेरी, तब काफी सही थी उसके हिसाब से। तो वाले रिप्रे खुद काफ़ी टफ हो गया था, फिर माँ बाप को कंसर्न होता है, कलर ख़राब हो जाता है धूप में, मेरा कलर बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका था, तो पेरेंट्स कहते हैं थोड़ा सा आप साइड पे हो जाए, एजुकेशन साइड पे आ जाओ। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर 2 इयर्स मैंने कंप्लीट जो है स्पोर्ट्स में एज अ स्पोर्ट्स वुमेन मैंने खेली है। लेकिन वो खला चपाती शिकना बे सुख नशीदा कवले जी वो है अच्छा दा खुश हो जाता उसको मतलब उस पर खुद ले तो है चीज जमा वजनदार से शो जो अनफिट शुमा बट स्टिल माशाल्लाह जमान खे स्मार्ट है ना। अच्छा फोटोग्राफी दा चरतना बहुत ज़्यादा शौक है मुझे फोटोग्राफी का, बचपन से शौक है। तो वो खास कर जो आपको पता है लड़कियों में आदत होती है, कोई भी कुकिंग की चीज़ होती है तो वो करके पिक्चर्स लेकर फिर मैं उसके पे ब्लॉग लिखती हूँ और उसके पे व्यूज़ वगैरह देती हूँ। तो अच्छा मुझे लगा शायद ये स्मार्ट फोन आ गए ना तो उसमें बड़े मजे के कैमरे हैं ना, जैसे कि कुछ खूबसूरत प्लस आ गए, कुछ ब्यूटी प्लस आ गए, कुछ पता नहीं कितने कितने, शायद उसको देखा देख के आप में शौक आ गया था। नहीं ये मुझे जब हमारे नॉर्मल फोन्स भी होते थे जो मोबाइल जो छोटे छोटे मोबाइल जिसे कहते थे ना इंट मोबाइल मारने के लिए बड़े जबरदस्त था भी बड़ा भारी 3310 कुछ 3310 टाइप था। तो उसके बाद जो कैमरा वाले आए थे तब से ही मुझे काफ़ी ज़्यादा शौक था, और फिर ये अच्छा हो गया कि टेक्नोलॉजी जिस तरह से आगे बढ़ी तो उसमें मुझे काफ़ी फीचर्स वगैरह अच्छे मिल गए, तो आई डू द फोटोग्राफी एज वेल। ठीक है, तो कभी किए ऐसे बड़े लेवल पे एग्जीबिशन वगैरह में कुछ? बेसिकली मैं आर्टिस्ट हूँ, पेंटिंग्स वगैरह करती हूँ। प्लान टू एक्स के नेम से मेरा बिजनेस है जिसमें वेडिंग प्लानिंग, हम लोग वेडिंग्स प्लान करते हैं। तो मैं पर्सनली तो फोटोग्राफी नहीं करती, आई हैव अ टीम, वो लोग फोटोग्राफी करते हैं, लेकिन ये है कि मेरी गाइडेंस वगैरह साथ में रहती है। ठीक है। शेर व शायरी मतलब चाना मुतासिर शुए कम शायर दिदा से और दलो आपके अंदर खुद वो मतलब आमद होती गई? इंग्लिश की पोइम्स लिखती हूँ मैं। जब व्हेन आई वाज इन 9th and 10th क्लास तब काफ़ी ज़्यादा हम लोगों को पोइट्री वगैरह, लिटरेचर, ये चीज़ें पढ़ाई जाती थी, तो तब काफी शौक हुआ। तब कोई और वजह तो नहीं थी ना? नहीं, नॉट एट ऑल। अच्छा हमारी सोसाइटी का ये बहुत बड़ा मसला है, ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन होते हैं ना, अक्सर शायर अदीब आ जाते हैं ना दिलतकीन लोग, मतलब जो कि अंदर एक कीड़ा होता है ना कि पूछो ये सवाल करो ना कि क्यों ऐसा हुआ है ना, तो ये चीज मैं क्लियर करना चाहती हूँ आज, इसको हाईलाइट करना चाहती हूँ। जब हम लोग पेंटिंग बनाते हैं कुछ इस टाइप की जो थोड़ी लव रिलेटेड होती है, रोमांटिक होती है, हाँ,
یا پوئٹری کر لیتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں ضرور کچھ نہ کچھ چکر ہوگا. تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ کا کچھ چکر ہو. انسان انوائرمنٹ سے انسپائر ہو جاتا ہے, کسی کی اسٹوری سے انسپائر ہو جاتا ہے, اور اس کو لکھنے کا دل لیکن وجہ دیکھو اس معاشرے نے ہمارے دماغ کو کتنے گند سے بھرا ہوا ہے کہ ہم اس کے علاوہ کچھ سوچ ہی نہیں سکتے نا. مائنڈ میں سب سے پہلے وہی کوشچن آ جاتے ہیں, اس کے بعد ہم پھر باقی سوچنے پہ لگ جاتے ہیں. اچھا جی, تو ابھی تک اسٹل کر رہی ہوں شعر و شاعری کر رہی ہوں, پوئٹری کر رہی ہوں, لیکن یہی بات ہے کہ میں نے آن ایئر نہیں لے کر آئی ابھی تک, خاص کر لفظ جو پوئٹری ہے. اچھا, تو آپ کی جو پوئٹری ہے وہ کس ٹائپ پہ جھکتی ہے, مطلب اس کا مین تھیم ہوتا کیا ہے؟ اور لائف سے ریلیٹڈ بھی میں نے کی ہیں, اور زیادہ تر جو ہیں جو میں صرف اپنے لیے لکھتی ہوں وہ میری رومانٹک پوئٹری ہے. دیکھو تب تو میں مجبور کر رہی ہوں سوچنے پہ, اور پھر بھی کہتے نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. پوائنٹ پلا رہی ہیں, پوائنٹ پلا رہی ہیں, ٹھیک ہے جی. اچھا جی, آغا جی نه کوي چې څه ناسه اچیو کول غواړي لایک یو, داسې به ډېرې جینه کوي که نه چې دوی به څه ناسه کول غواړي خو بیکاز آف سم باؤنڈریز هغه قاعده شوې بیکاز آف فیئرز, بیکاز آف فیئرز. باؤنڈریز ہوتی ہیں, باؤنڈریز ہوتی ہیں ان کو توڑنے کے لیے. وہی کہ نا جو رولز آر مینٹ ٹو بی بروکن. ایک شو باؤنڈریز آلویز دیئر فار یو ٹو سرپاس دیم, ٹو ٹریسپاس دیم. مگر جو چیزیں ان کو آگے بڑھنے سے روکتی ہیں, ڈیسیشن لینے سے روکتی ہے, وہ ہے ان کے ڈر, ان کے دماغ میں بیٹھے ہوئے خوف. ان کو بچپن سے بیٹھا ہوتا ہے, وہ جو بچپن سے بیٹھے ہوتے ہیں, وہ کیا ہوتا ہے, لوگ کیا کہیں گے, رشتے دار کیا کہیں گے, وی آر گوئنگ ٹو بی سین ایز فیلئرس. کیونکہ ہمارے مائنڈ میں اچیومنٹ اور سکسیزفل وومن کا کرائٹیریا ہی ڈفرینٹ سیٹ کیا ہوا ہے. ہماری فیملیز میں کہتے ہیں کہ جو صبر سے تڑپ تڑپ کر خاموشی سے رو رو کے عورت سسرال میں وقت گزار لیتی ہے, تو اس کے مرنے کے بعد لوگ اس کو بڑے اچھے الفاظوں میں یاد کرتے ہیں, ڈیرا زیادہ صابرہ وا ڈیرا عاجزہ. This is wrong. That shouldn't be the criteria of achievement for a woman. Be an inspiration to someone else in a positive way. اصل کې خبره ده کنه, پانی پیږي, خبره ده کنه چې اساس خبره وي چې کله خزه غټول ظلم او ستم په ځان باندې تیر کې, نو بیا وي چې ډېره خزه والله دی وبخي ډېره سخت په شخو کو هغه دغه سخت نه بغاوتو کې اوزي, نو بیا ډېره خراب خزه و گزاره نشو کولې زکه او تختیدل یا دا شو هغه شو. وجه داسې کیسز چې کله وشي, لکه تاسو ماشاءالله تاسو کوم ایجوکیشن ورکوي نو هغه ډیفرنٹ سټایل دی کنه, تاسو د ایجوکیشن هغه ټیپیکل سټایل نه دی, تاسو په خپل کې منشن کړی دی چې یو ډیفرنٹ سټایل, یو ډیفرنٹ طریقې دن هغه کومه طریقه ده چې هغې ته به د نورو جینکو نه څه نه څه اویرنس ملاویږي یا گرومنگ. تھوڑا سا نمک لا دیجیے نورا مال گروڑا. میں پریکٹیکل ورک سے ان کو انٹروڈیوس کیا اپنے, یو کین گو دیئر, ریلیکس ہو کے پھر آ جائے. اچھا, سو میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو پریکٹیکل ورک سے انٹروڈیوس کیا ہے. وٹ آئی بلیو, اینڈ جو سوسائٹی بھی ہمیں یہی کہہ رہی ہے کہ ہماری گریجویٹس جب نکلتے ہیں, تھاؤزنڈس آف گریجویٹس ہم دیکھتے ہیں جن کو جاب نہیں مل رہی ہوتی. ریزن از یہ کہ انہوں نے تھیوریٹیکل ورک تو کیا ہوتا ہے, لیکن ان کو پریکٹیکل ورک سے اویئرنیس ہی نہیں ہوتی. تو وٹ آئی ایم ڈوئنگ از کہ میں ان کو پریکٹیکل ورک میں انوالو کر رہی ہوں. ان کو ساتھ ہی میں انڈسٹریل اسٹیٹ وغیرہ لے کے جاتی ہوں, ایز بینگ جیسے میں انٹرپرینیورشپ پڑھا رہی ہوں, تو میں ان کو انڈسٹریل اسٹیٹ لے کے جاتی ہوں, ان کو انڈسٹریز کے وزٹس کرواتی ہوں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ انڈسٹریز میں مینوفیکچرنگ بیسیکلی ہو کیسی رہی. صرف پڑھ لینا از ناٹ انف. پھر کلاس میں بھی ہم جو مجھے کہا, جب میں نے یہ اسٹارٹ لیا پریکٹیکل ورک کا, تو مطلب بڑے بڑے میرے اسٹوڈنٹس ہیں, مجھ سے بھی بڑے ہیں, انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس. ان کے لیے ڈفرینٹ نہیں تھا کہ کر کیا رہی ہے ہم سے. اسٹارٹ میں مجھے سب نے, باقی ٹیچرس نے بھی اور انہوں نے بھی اپوز کیا نا کہ مطلب کیا ہے یہ بچوں والی ایکٹیویٹیز ہیں, یہ کیا ہے. لیکن دا مومنٹ میں نے ان کو کلاس میں انوالو کیا, میں ان سے کہتی ہوں چیئرس وغیرہ مجھے کچھ نہیں چاہیے, بیٹھ جو زمین پہ بیٹھ جو, چارٹس کے اوپر ڈرا کرتے ہو جیسے کرتے, یو ہیو ٹو برنگ آؤٹ یور کریٹیوٹی, اپنے مائنڈ سے لے کر آؤ. تو جب وہ انوالو ہو جاتے ہیں, کلاس کا ٹائم گزر جاتا ہے, اینڈ سے میڈم ہمیں تھوڑا کرنے دیں, کر رہے ہوتے ہیں میڈم ہمیں کرنے دیں, تو وہ ان کی اپنی کیپیبلٹیز نکل کر آتی ہیں, ان کو بولنا آتا ہے. سب سے بڑی پرابلم کمیونیکیشن سکلز نہیں ہے ہمارے اسٹوڈنٹس میں. اچھا, ډېر جینکې یا لکان سپیشل جینکې به زیاده کومه لکان خو چلو څوک جینکې ډېر ماشاءالله خو ډیګریز واخلي, خو ایجوکیشن حاصل کی, بٹ هغه کې هغه د ویلو هغه هغه نه وي, هغه ججک وي او شرم وي, مطلب هغه وے آف ٹاک چې کوم وته موږ یا وے آف پاور چې وته موږ هغه نه وي د جینکو. جی, یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. ایک پرابلم یہ ہے کہ وہ جس ٹائم پہ ہم لوگ ان کو ایجوکیشن دے رہے ہوتے ہیں, اس ٹائم پہ ہم سے پریزنٹیشنز وغیرہ نہیں کرواتے. اچھا, دا مومنٹ ہم ان کو پریزنٹیشنز کروائیں گے, گروپ ورک دیں گے, ٹیم ورک دیں گے, ان بوائز کے ساتھ انگیج کریں گے, کیونکہ آگے چل کے انہیں جاب بھی کرنی ہے.
تو وہ انوائرمنٹ ان کا وہاں پر بھی ہونا ہے. تو کم سے کم ان میں یہ ہونا چاہیے کہ وہ اتنی کانفیڈنٹ ہو کہ وہ بات کر سکے, ڈرے نہیں اس چیز میں. وہ ڈرتی ہیں, اور جتنا ڈریں گے اتنا اور لوگ ڈرائیں گے ان کو. اور پھر یہ تو مرد تو آئے ہوئے شیر ڈرانے کے لیے. ایگزیکٹلی, یہ تو ہے ہی شیر, سوا شیر بن کے پھر رہے ان ہوتے کو ہیں. مزہ آتا ہے, جو ڈرتی ہیں ان کو ڈرانے میں ان کو بہت مزہ آتا اچھا, ہے. کچھ ایسی بھی لڑکیاں ہوتی ہیں جو کہتی ہیں کہ میں یہ کرنا چاہ رہی ہوں, تو اکثر لڑکے کہہ دیتے لکان ہوتی ہے دا دستا وس کار نہ دے, دا جنہیں کو تو وس کار نہ دے. یار گرلس کین ڈو اینی تھنگ, آپ موقع تو دو, جگہ تو خالی کرو. اچھا, اس میں ایک اور مزے کی بات یہ ہے, جس ٹائم پہ لڑکیاں کہتی ہیں نا کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں, پھر وہ ان کے لیے اور پرابلمس کریٹ کرتے ہیں. میں نے خود دیکھا ہے, وہ کہتے ہیں تم تو لڑکی ہو, اب کرو, تم تو کہتی ہے میں سب کچھ کر سکتی ہوں, کر کے دکھاؤ. حالانکہ وہ سب کچھ خراب کر کے دے دیتے ہیں نا کہ اب کرو نا. جی, لیکن منگ بیاہم ہمت نہ بیلو. چاہیے ان کو یہ کہ تھوڑا سا سپورٹ دیں, تاکہ یہ لیڈیز, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم آپ کے بالکل ہی آپ کے رائٹس ختم کر رہے ہیں یا ہم آپ سے اوپر پڑھنا چاہ رہے ہیں, لیکن یہ ہمارا اسلام بھی کہتا ہے کہ ایٹ لیسٹ بزنس جیسے کیا ہماری حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو ہمارا اسلام بھی ہمیں یہ الاؤ کرتا ہے. ایک اور چیز, امپورٹنٹ چیز, کہ ہمارے اسلام میں سب سے پہلے نماز, قرآن, روزہ, ان چیزوں کا حکم نہیں آیا. اس سے پہلے, سب سے پہلے جو حکم آیا وہ پڑھ کا آیا, اقرا بسم ربک الذی, پڑھ اپنے رب کے, تعلیم. اور وہ دونوں کے لیے ہے, صرف مردوں کے لیے تعلیم نہیں ہے. تو جو لوگ کہتے ہیں ہم نے تعلیم کے لیے لڑکیوں کو نہیں چھوڑنا, تو کم سے کم اپنے اسلام کو ہی فالو کر لیں. ادھر تو یہی مسئلہ ہے نا کہ مطلب جو بندہ, مطلب جو رولز آپ نے جیسے کہا نا, جیسے سب کو پتا ہے کہ منگا اسلام منگل رولز راکڑی دی, منگل حقوق راکڑی دی, منگل ایکول رائٹس راکڑی دی. فقط دے دنیا دو سیدن کو اسپیشلی پتا ہے کہ منگا مسلم کنٹریز کے سم ہاؤدا سسٹے, بٹ پاکستان کے ټولو نه زیاتی بندشونه ډیر زیاتی چې نورو کنټریز کې هغه ایکول رائټس ورکړي شوي دي چې هغې د دین او د اسلام نه د لرې لرې پورې نه دي خبر. نو وای ناٹ هیر جی بریک اخلو, بیا واپس راځو موږ سره اوسه. ستړي مشه, یو ځل بیا د بریک نه پس او تاسو ګورئ د خیبر سهار, د زنانو سهار, او یقینا چې زما ټولې خویندې به ناستې وي او اشنایي او همنګي د ستاسو کېږي, رو رو په مزه مزه کېږي. او زما په خیال پروډوسر یې نمبر هم ډسپلی کړی وي. زه هر ځل ځکه دا یو خبره کوم چې کالز کوئ تاسو مونږ ته, یا زه بار بار دا ځکه وایم چې نمبر ډسپلی کړئ چې زه غواړم یا زمونږ هغه زنانه چې کومې د یرې د خوف د وجې نه ناستې دي, زیاتره دا داسې پکې چې یاره زمونږ زړه کېده چې موږ فون وکړو, خو زما رور ناستو, زما پلان ناستو, نو ما په دې یاره نشو کولی. نو ځان کې لږ همت پیدا کړئ, بل ځای ته لاړ شئ, بار وځئ, کمرې ته لاړ شئ, چت ته وخېږئ. بٹ ستاسو رابطه موږ سره ډېره زیاته ضروري ده چې موږ خبرېږو, چې آیا نور مطلب موږ خو چې کوم مین ایشوز دي په هغې باندې ډسکشن وکړو, خبرې وکړو, خو داسې مې بي نور هم داسې څه پرابلمز وي چې هغې نه پکار وي چې موږ تاسو دنیا چې دی هغه خبر شي چې داسې هم څه ظلمونه شته چې په زنانو باندې کېږي. اچھا, وومن یا لیډیز هیلث ډېر زیات کاونټ کېږي, اسپیشلی چې موږ د هیلی ایریاز ته لاړ شو, یا دا نږدې نږدې جمروډ شو, باړه شو, دا دې ځایونو ته لاړ شو. هلته د زنانه هیلث باره کې اړو څه سوچ او فکر چا سره نه وي, یا ایون چې د پریګننسي ټایم هم شي نو د کور دیان یا یو شي بل شي دا شي, یا چې ډېر هم سخته بیماري شي نو فیمیل ډاکټر ته به ښایي, میل ډاکټر ته امپاسبل. نو چې ته په هغې باندې سبق نه وای نو بیا فیمیل ډاکټر به څنګه راځي؟ ایک مرد ہو کے جب اپنی بہن کو ڈاکٹر بننے نہیں دے رہا, کل کو جب اس کی بیگم بیمار ہوتی ہے تو وہ کون سی فیمیل ڈاکٹر کو لے جائے گا؟ خبر ہے دا چې وایي چې څه کوي هغه به ریبې که نه. تو هغې جینکوله یا هغې کسانو, اوس خو ماشاءالله زموږ علاقې هم یو شوې که نه, اوس خو هغه منځ شو, یو شوې, دغه شو, هغه کیسه هم نشته چې اوس په راتلی نه شو د شپې او دروازې که نه, اوس خو میکس شو. نو ولې زموږ هغه زنانه دا مسلسل دغه یو ظلم دی او ستم دی چې په ځان باندې تیرې لګیا ہے؟ ایجوکیشن ان لوگوں کو ہمیں اویئرنیس, ہمیں چاہیے کہ یہ اویئرنیس کیمپینز اس ایریا میں جا کر ہم کریں تاکہ ان کو سمجھ آئے کہ تو جرگہ سسٹم ہے نا, تو میرے خیال سے جرگوں میں جا کے یہ بات کرنی چاہیے.
وہاں کی لیڈیز بھی چاہتی ہیں کہ اس ہاں جرگے والا آپ کا آپشن کافی اچھا ہے. لیکن جیسے میں ڈی آئی خان کی ایگزامپل دوں, وین آئی وینٹ ٹو ڈی آئی خان, ہم لوگوں نے ایسا اویئرنیس سیشن کروایا تھا وہاں پہ, تو وہاں کی لڑکیاں ہمیں خود ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کہتی ہیں اٹ واز دا بیسٹسٹ ڈے آف اوور لائف. ہم نے اس طرح سے آ کر اس طرح پارٹیسپیٹ نہیں کیا, کھل کر ہم نے کبھی بات نہیں کی آ کر. تو ان لوگوں کو بھی ایسے مواقع کی ضرورت ہے. وہ چاہتی ہیں کہ ان کے پیرنٹس پہ, ان کی فیملی کو پتہ چلے کہ اصل میں دیکھیں, اب جیسے آپ نے بات کی کہ جب وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فیمیل ڈاکٹر پکار دے, تو پھر وہ فیمیل ڈاکٹر کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. تو ان کو بھی امپورٹنس ہمیں یاد دلانی ہے کہ ابھی آپ ان کو تعلیم نہیں دیں گے بچوں کو اپنے, تو وہ اس ٹائم پہ آپ لوگ پھر کیا کریں گے. تو یہ ایجوکیشن سارا ایجوکیشن بل څنګه موږ اکثر وکړي چې د مولوی د جماعت کې هغه خپل خطبه کې یا تبلیغ کې هغه دا میسج خورول شي یا چرته چې کم رولز وي کنه, یا څنګه چې موږ د قبایل علاقې ذکر وکړو الته جرګه سیستم نه, په جرګه سیستم کې پکاري شي دی علاقې مشر یو داسې پوزټیو کردار ادا کی چې هغه وی چې زما د دې علاقې یا زما د کلی جنکوله تعلیم پکاري. چلو هغه هیوی ایجوکیشن ته نشي ورکولې, خو کم از کم هغه بیسک تعلیم چې دی هغه ته ول ورکا, چې مطلب دستا جنې دومره شي چې هغه خپل ځان سنبالولی شي یا دستا راتلونکي نسل چې دی هغه سنبالولی شي. خو بیا هلته یو بل مین ایشوز هم وي جرګه سسټم کې چې فیصله وشي وی کرے کوئی اور برے کوئی والا حساب دی که نه, چې هلته دا سورې سسټم هم وي. نو هلته زه هم یو جنې نه تپوس نه پوښتنه هغه لکه د څاروي د هغې پړې راواخلي د بل په لاس کې ورکړي, یا به مطلب موږ څه کوو د هغې دپاره, وی آر ډوینګ نتھنګ. اور ټول لکه انفارچونیټ خبره دا ده که نه چې زموږ مدرز هر څه سفر کړي دي هماغه شی بیا خپل لورو لپاره هغه کوي, هغه سائیکل بیا دوراوي. وائی ڈونٹ وی لرن آر لیسنس جو ہم نے سفر کیا ہے, جو تو ہم اپنی بیٹیوں پہ وہی چیز لا کے کیوں کر دیتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ کاش ہم ان کا نصیب اچھا کر سکتے, کاش ہم ان کا نصیب خود لکھ سکتے. تو جب یہاں پہ بات آتی ہے تو آپ لوگ بچپن سے ہی بغیر پوچھے چھوٹی کم عمری میں جب وہ گڑیوں سے کھیلتی ہیں تبھی آپ ان کو اٹھا کے بھائی کسی کے نام کر دیتے ہو, یا اپنے دیور کو اتنی ڈیل دے دیتے ہو کہ وہ آ کے آپ کی بیٹی کے سر پہ ہاتھ ہے کہ بولے یہ میری ہے بچپن سے, اور اس کے اوپر پھر قتل و غارت بھی ہو جاتی ہے, اس کو تو اپنی پراپرٹی سمجھ لیتے ہیں. ہم وائی آر وومن ٹریٹڈ ایز somebody else's possession. جب تک ہم اپنے آپ کو اس چیز سے نہیں نکالیں گے, مردوں کو ریئلائز نہیں کروائیں گے کہ ہم لوگ آپ کی پوسیشن نہیں ہیں, اور اس کے لیے ایک عورت کو خود اپنی لائف میں وہ مقام اچیو کرنا ہے جہاں پہ وہ اتنی کانفیڈنٹ ہو کہ کسی مرد کی یا کسی بھی عورت کی جرت نہ ہو اس کی طرف ایز اے پوزیشن ایز این آبجیکٹ نظر ډالنه. قسمتي بیا دې کې دا مې کنه چې هغه جنکۍ اسپیشلی د کلو سایټ چې هغې لږه مواد اوچت کړي نو هلته د هغه سړي دومره بدهوازه شي چې بیا هغې باندې د ایزي وے ټو شوټ هر قتل و غارت شروع ہو جاتی ہے. بس د هغې نه علاوه نور څه نه وي که نه. نو زه یم هغه جینۍ خو چل اواز خو اوچت کړو خو هغې له په لاس هم څه ورنه راغلل که نه. مینا بله خبره دا چې هغې له د قتل طریقې هم ورځي, او سره هم شوټ کوي نه, زهر ورته ورکي یا د شپې ورته ها اور مرے باندې ورته زور کی سهار شي خبر شي نو عجیبه بهانې جوړ کی تب زیاته شوا یا جھٹکا پھر هغه کې دغه شوا یا کور کې بس هور لګي دو موږ ټول برچت نه پیران یا چې چاړه باندې روزان کې چاړو لکه مختلف د څومره زموږ اویرنس زیات شوی دی کنه هغه عمر خلک او خو بیا خلک پاغي بلیو مو کی ډیر زیات داسې بشوي داسې به کوي. دا خبره کوي څومره چې مونږ کې اویرنس راغلی دی مونږ مخکې لګیا یو خلکو ته هر څه وایو خو عمل څوک هم نه کوي. سیریس چې مونږ لکه فیمیل ډیره مو مونږ ټیلنټ یو مونږ بهر زو خپل اواز به اوچتو هغه ټایم کې هغې کې جذبه راشي. اوس زمونږ پروګرام به لایف ټول ګوري څومره چې فیمیل دي ټولو کې به جذبه راشي چې بس زه به تعلیم کوم او زه به خلاف زه مر څه وکړم, بټ پروګرام ختم شي پاسه جارو هلوخي وینځه ختم ہم عورتوں کے ہم لوگ ایموشنلی ایسے بنے ہوئے ہیں بالکل کہ ہم لوگ کنڈیشن ہو جاتے ہیں. اب فار ایگزامپل میری لائف تھی 3 سال میں نے ان لاز میں گزارے, مجھے عادت ہو گئی تھی روز رو کے سونے کی, مجھے عادت ہو گئی تھی روز تانے سننے کی. کہتی تھی یار کون اسٹیپ اٹھائے, ایک دن اور گزر جائے گا سہر بپاسم بیا بیورس بلتی شینو خاصی یوز ٹو شو. دیٹ از دا موسٹ ڈیفیکلٹ تھنگ ٹو گیٹ آؤٹ آف دیٹ. اپنے لیے ڈیسائڈ کرنا ہے کہ بھائی یار اب ہم نے کمفرٹ زون سے اپنے آؤٹ آف دا باکس نکلنا ہے, اسٹیپ لینا ہے, اینڈ دیٹ از ویئر یو میک اے لائف فار یور سیلف, اینڈ دیٹ از ویئر یو انسپائر ادرس, بیکاز یہ سب سے مشکل کام کمفرٹ زون سے نکلنا. دوه قسمه سو تاسو خبره کړ دوه قسمه یو خو تانو سره سترونګ شي
سو کی یو تانو سره مړ شي مطلب هغه ذهن ډیپریشن کې لاړ شي او بس لائٹ آف کی او بس کمره کی आवाज او بس کار کوي هر څه کوي او یو چې هغه تانی هغه اوري هغه دومره سترونګ شي کنه چې بیا پهاړم غل په ډغره ورشي دا غاګانه چاوي نه کنه مینه زوره ور دا تانی چې کوم وی کنه دا مخوي زه چې دومره سترونګ شوی هم کنه پروا نه کوم خو تانی نه پوزټیو تانی او ډیر مزه کوي چې تاسو تانی ملاويږي چې کور نه بیا وته بیا چرته لاړه او ګوره کنه بیا اکثر ایونت اورګنایز کومګه از ا ولنټیرلی ایونت اورګنایزر چلاړ شي ایونت وګوره بس سړی دی او بس دا جنې د پکې دا د پکې بٹ زما ابو ماشاءالله چې څوک هم ورته وایي چې ستا لور بهر ځي دا کوي زما ابو ورته صرف ټولو ته یو جواب ورکړي زما لور سلو سړو کې आवाज هم وي کنه زبونه هم زما لور خراب او ګوره یو بل خبره ده تاسو ماشاءالله موږ ټول ورکینګ لیډیز یو سړو سره په کار کولو کې مطلب تا نه دایر شي چې زه ښځه مطلب یو فیل یور سیلف جسټ لایک ا میل کنه تا ته لګي چې زوم دې سره زه سړی یم ما ته چې کله نو ما ته زما کور راځي ما ته ښه سړی مطلب موږ کې بیا هغه نزاکت او غیر څه هغه په کور کې پاتې شي چې کور ته تلار شي واپس تاسو مغه جنې جوړی شي اگر څه خو سړو سره کار کول باندې تاسو هر کس داموي چې خدای مکا موږ ته په غلط نظر ګور معاشره چې وی یا یو ځای چرسنګ است په خپل ځان باندې ډیپند کوي کنه چې ته خې نو پورا معاشره خله چې ته خراب نه پورا معاشره خراب سو مې ته ایجوکیشن د پاره د هم کار کړی د جنکو د ایجوکیشن د پاره بالکل کم قسم جنکې راځي چونکه د سټایل سلسله اوس د دې دوه نه ډیفرنٹ ته ته به ډېرې داسې جنکې راځي چې هغه به ډېر کول غواړي بالکل چونکه زه د یو کلی هم ابدرې کلی کې اکثر تاسو ته پته چې هغه فیمیل بهر نه پریدي پنځمه پورې یا څلورمه پورې وي او بس بهر نه پریدي زما چې کوم سنټر ما سٹارټ کړی دی کې سکول هم دی سکل سلای کړای هم شو کمپیوټر انګلیش لینګویج هر څه دی پکې په سوشل میډیا باندې هیلپ اخلم ډونیشن هغه ته بیا ورکوم ډیر جنکه رسې کله والا چې ما کله والا جنکه وکړي کنه نو مونږ هغه مخکې سم نه یو دومره ټیلنټ هغه کنه دومره زیات ټیلنټ کې چې زموږ چې کوم فیمیل دی میریډ دی هغه راځي سکول ته هغه سکول وای هغه مازیګر ټایم کې راځي کاپیانې راغستي او بس وای ډیر زیات مزه کوي هغه ډیر زیات ټیلنټ دی خو مې هغه کې سپورټ نه ملاويږي ورته او د دې مطلب دا چې هغه په پټه تعلیم حاصلې دا غي د کورس ورو ته پته نه جی زه هر یو کور ته تللی یم خبرې مې موریدلې دي چې اوس راغ او تب اوس دا کې او به حیاي پیلا کې زموږ پکړلی کې خو زما تقریبا 4 ایئر شو چې دا ما سٹارټ کړی 9 کلاس نه ما سٹارټ اغسته دي 4 ایئر کې دومره شو چې اوس زما کلی کې 14 اگست دی ایونت وی رمضان چاندرات ایونټس وی اجره کې کومه یا چرته بهر څه ستاغه هغه ته فیمیل هم راځي ماشاءالله کور ولای پریدي فیملی راځي نو چې کله زه وګورم زما اکثر سوشل میډیا باندې زه پکچر هم کوم خو فیس باندې کوټینګ وای لګوم چې زه هغه ته وګورم نو زه ډیر زیات خوشاله ګم چې سومیا جانی یو کال وګورئ چې څوک دی هلو جی السلام علیکم हेलो अस्सलाम वालेकुम हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम प्रोड्यूसर साहब स्टूडियो तो आवाज वर के चिमुंगला राशि आओ जी हेलो जी वायस तासो आवाज राजी आओ जी राजी हेलो हाजी लगा बस काम के खजी ستړي مشي ته وایو هر کله ته وایو څوک یو د چرته نه जी زه په خبر د خبرې کوم ها د په خبر نه څوک आओ जी हेलो जी تاسو आवाज مونږ اورو تاسو د په خبر نه څوک یو د ټي وي आवाज مهرباني وکړه بند کړئ आवाज क्लियर نه دی زه بیا کال ملاوم हाजी थैंक यू सो मच چې څوک هم کال کوي ډېر بخښنې سره او معذرت سره او ریکویسټ سره ته خبرو کوم پلیز د ټي وي आवाज بیخي بندوئ نو موږ سره به ستاسو आवाज بالکل کلیر راځي موږ پورې به رارسي اینډ ایم شور ګور جینۍ وه ښځه وه او هغې موږ ته کال وکړو نو دغه شانتې ستاسو چې کالز راځي نو ستاسو ته هم حوصله ملاوېږي موږ هم حوصله زموږ زیاتېږي جی موږ ستاسو خبره چې ډېر باندې بوزو نو زه ډېر زیات خوشحاله شم نو سوچ کوم چې پابندیانې را باندې لګېدلې دي هر څنګه د سټرګل مې کړی دی خو سلای راته ښه ملاوېږي سټارټ کې چا هیلپ نه کولو کلي والا چې کوم مشران دي هغوی به ویل دا به راغی اوس به بې حیایي پیدا کوي ځکه چې زموږ خو اکثر مشران وایي چې بس اوس بې حیا شو زموږ د کور زنانه نو ماشاءالله اوس دومره شوې چې کلي کې هر یو کس خپل فیمیل سکول ته م لیږي اډمیشن یې ورته وکړو زما چې کوم څومره فیمیلز وو نو
لکه صدغه راغلی نو ما تقریبا یو منت شو چې ما خپل سکول لږ بند کړی دی نو چې کوم هغه فیمیل و هغه سکول کې اډمیشن ورته وکړو نو ماشاءالله زه دومره فخر کوم په خپل کلي باندې چې هغې زه سپورټ کم او زه یې مخکې کم زما کامیابي زما د کلي کامیابي ده نو زه ډېر زیات خوشحالېږم اکثر زه نور هم فیمیل ته وایم چې تاسو بیخي مه یېرېږئ خپل سټپ خپله اوچتوئ خپل بورډ نظام کې خپل راولئ څوک د مور د ګېډې نه هر څه نه زده کوي حقیقت هغې دنیا معاشرې نه هر څه زده کوي هغه مخکې ځي خلکو ته ګوري خلکو نه زده کوي ښه مې زده کوي بده مې زده کوي مزه دا نه کوي چې بس ټول عمر ته ښه خلکو کې تېر کړه نو ته به ښه نه مزه هغه کوي چې بد خلکو کې هم کښېنه بد مه زده کوه بد خلکو نه داسې دغه کړه چې ته هغه بد کار سټارټ نه کړې بد ښه ته راواړه لکه مینه زمونږ اکثر دی که نه معاشره کې چې دا جینۍ ده دا دې ګروپ سره ګرځي او دا جینکۍ ښه نه دي او دا میل ښه نه دي نو زه بیخي په دې دغه نه کوم زما فرینډس دي ښه هم دي خراب هم دي او زه پکې ډېر زیات خوشحاله یم زه تاسو به سټارټ نه ما ګورئ زه څنګه یم بس داسې یم او بل دی کې زه به دا وایم چې ډېرې داسې جینکۍ ډېر څه کول غواړي څه د فیملي څه د کلو یو رولز وي ریګولیشنز وي چې مطلب تھرو آوټ ما تاسو نقاب کې کتلی کله هم تاسو یې نو هغه د چا خبره جینکۍ چې وغواړي نو هغې دپاره نقاب لپټا شرټ جیز دا شی نه میټرز نه کوي که نه معنی هغه شی لري چې هغه څه کول غواړي هغه یو پوزیټیو میسج سره چې د هغه رواني او د دنیا دپاره د معاشرې دپاره خو مینه چې مونږ د اسلام خبره وکړو که نه نو اسلام کې دي پرده بالکل چې زمونږ فیمیل یو خپل فیملی ته یو دغه ورکړي چې به زه به پرده کې دا کار کوم زه به کله مطلب جینس نه سټارټ کوم سر نه به لپټه نه اخوا کوم ډېر دغه راځي که نه نو بیا زمونږ فیملي والا مو وایي چې او ټیک ده صحیح ده خو بیا چې خلک ورته خبرې وکړي ستا لور داسې ده ستا لور داسې ده چې موقع ورته میلاو شي نو بیا هغه پرده کې چې کوم جینۍ کار کوي هغه هم په کور کې کښېنوي اصل کې مین شی نظریه ده او ستا ذهن دی مطلب ذهن او نظریه به ته بدلې نو بیا به چې دې ته په معاشره کې یو باعزته کردار چې دی به تا ته میلاویږي او یا به ته ورکوې چاله مونږ همیشه وایو چې ایجوکیشن د یو زنانه دپاره تاسو لیکچرر یې تاسو نه زیات په دې خبره باندې بل څوک نه پوهېږي او نه څوک پوهولی شي د یو جینۍ دپاره یا د یو ماشومې دپاره یا د یو ښځې دپاره یا د مور دپاره تعلیم څومره ضروري دی وہ وہی بات میں آپ کو دوبارہ سے کہوں گی کہ اس نے پورا معاشرہ بنانا ہوتا ہے اس نے اپنے بچوں کی ایجوکیشن آگے کرنی ہوتی ہے تو صرف یہی نہیں کہ یہاں کی ایجوکیشن جو ہے ایک جنرل جو سوسائٹی میں سروائیو کرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے یہی نہیں اسے اپنے پورے گھر کے ماحول کو بنانے کے لیے اسلامی تعلیم بھی حاصل کرنی ہے وہ ہر چیز کو ساتھ لے کے چلے گی کیونکہ اس سے ہی پورا کا پورا آگے نسلیں چلنی ہیں پوری کی پوری تو ایک عورت کے لیے تو ایجوکیشن حد سے زیادہ ضروری ہے اور ایجوکیشن سے ہی اس کو یہ بھی پتہ چلے گا اس نے فیملی لائف کیسے اسپینڈ کرنی ہے اس کو ایجوکیشن اب ایک اسی میں ایک مزے کی بات کہتی ہوں ایجوکیشن میں ہی ہمیں کہا جاتا ہے کہ جو لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں یہ بھی خراب لڑکیاں ہیں اور جو گھر بیٹھی ہیں تو بیسیکلی ہوتا ہے یہ جو ایجوکیشن حاصل کر رہی ہیں وہ اتنا ایجوکیشن میں بزی ہوتی ہیں کہ ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ فضول کریں اور جو گھر میں جن کو آپ نے 100 پردوں میں لگایا ہوتا ہے اکثر میں نے ایسے بہت سارے کیسز دیکھے ہیں ان کے پاس سے 3-4 سمس نکل رہی ہوتی ہیں وہ بھاگ رہی ہوتی ہیں کلی وال وہاں پر جو بالکل 7-10 پردوں میں کتنے سارے ایسے کیسز آئے ہیں جن کی ان کی ویڈیوز جو تھیں جو مولویوں کے گھروں میں تھیں ان کی ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں انہوں نے اپنی بنائی ہیں تو خدا را آپ لوگ جو لڑکیاں تو وہی بات ہو جاتی ہے نا وجی او خبر او مغه زیل رااله چې کله ته بندشونه زیات کې کنه ګوره بغاوت چکیږي هغه هر لاره کیږي انسٹنکٹ ہے یہ ہماری انسٹنکٹ ہے کہ ہم کیوریوسٹی از این انسٹنکٹ وہ ہم انسانوں میں رہے گی ہمیں جتنا آپ لوگ ایک چیز سے روکو گے نا ہم اتنے اس کی طرف اٹریکٹ ہوں گے اور ایک چیز یہ مطلب عورت یا عورت کی مثال اگر ہم بچے سے دے دیں د ماشوم مثال کوم غوړ کو ماشوم چې موږ د یوشینه منی کو ماشوم اومه کیسې لذي لکه زما وړو کې رواره ده نو موږ چې کله یې کو هغه وس د ونیر شین هغه بار بار غیسره لرازي موږ ډیر منی کو راځي نیو ورځ مې زبر دیو سوزم کړ چې دې نو یریږي به دې منی شي نه مطلب د خزم هم دغه شی دی چې څومره ته په پردو کې ساتي څومره هغه لا رضا لګوري وې د خزم ما ګورې تھوڑا ٹرسٹ کریں نا ان کو بات راستہ دکھا دیں آپ کے پاس یہ راستہ بھی ہے یہ راستہ بھی ہے یو ہیو ٹو چوز دا رائٹ ون تو میرے خیال سے وہ ٹرسٹ کی خاطر بھی نا کہ ہمارے پیرنٹس کو یا ہماری فیملی کو اتنا ٹرسٹ اس کی خاطر بھی وہ اچھا راستہ ہی اڈاپٹ کرے گی لیکن جتنا ہم باؤنڈ کریں گے پھر وہ کہے گی اب تو میں نے اپنی مرضی کرنی وہی نا چې څومره ته ټرسټ وکړي او هغې له لاره پرېږدي نو هغه به ستا هغه ټرسټ بلیف
کلم نه خرابوي هغې سره به دا یو غم وي چې ما باندې هغه بلایند ټرسټ شوی دا به زه نه خرابوم او چې کله ته وایې کېنه بار به نوځې نو ته چې د کور وځې نو بیا خو بس ما خو زما خپل واقع او مین اکثر چې رشتہ ورته راځي دغه کوي نو دا امي ابو چې کوم وي دا لوریانې ایموشنل بلیک میل کی دا شانتي فیس جوړ کی ایموشنل بلیک میلینګ ابو دی بس دغه شانتي دی او کمه پوری بجوندی وی او روریان به دي کمه پوری ساتي هغه وایي کنه ښځه چې څنګه دغه کې پاغ باندې زی بیا پسې راوړې پاغې باندې زی ښځې ډېره بېوقوفه چې کومې سانشې ته ورچې که نه په هغې سانشې کې هغه خپل شیپ جوړ کړي که نه د زړه نه کلیري که نه کینه بغض نفرت نه ساتي د زړه نه د شیشې په شان صفا وي د ستاسو په شانتې نه وي جي بریک کړو بیا واپس را زموږ سره اوسئ ویلکم هر کله ستړي به شي یو ځل بیا جي د بریک نه پس او زموږ او ستاسو ښایسته غونډه کې وخت لګیا دی تېرېږي اوس هم لا څو وخته څو ګړی څو شېبې موږ سره دي چې تاسو سره به تېروو انشاءالله خبرې موږ ډېرې وکړې وي اکثر خلک وایي خبرې ډېرې سره یو که نه مطلب که موږ ډېر هم ځان له زړه ستړي کوو خو تر هغې پورې زموږ هغه محنت چې دی رنګ نه راوړي چې څو پورې تاسو په هغې کې موږ سره برخه نه اخیستې یا تاسو په هغې کې موږ سره ملګري شوی نه یې نو هغه پورې موږ خپل مقصد کې نشو کامیابېدلی څنګه تاسو اکثر یو خبره اورئ که نه یو کامن یو مثال اکثر خلق ورکوي چې هر مرد کے پیچھے ایک ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے نو دغه شانتې د ستاسو کامیابي چې د هغه زموږ په وجه ده نو که تاسو وغواړئ چې یاره تاسو نور کامیاب شئ نو پکار چې تاسو زنانه سپورټ کړئ زنانه چې کامیابي شي نو دا ستاسو کامیابي ده او بلیو ټرسټ دا قایم پکار دی څنګه موږ په تاسو باندې بلیو کو ټرسټ کو تاسو لاړ شئ ټوله ورځ په آفس کې تېروئ کله څه نو چې موږ هغه یو تاسو باندې بلیف قایم ساتلی نو دغه بلیف تاسو په خپل خور باندې لور باندې هم کوی شئ او بل یو څیز کوی چې کله تاسو په هفته کې یو ورځ تاسو خپل فیملی له وباسئ خپلې خویندې خپلې ملګرې خو نه فیملی وباسئ لږ ګیدرینګ کوئ لږ آوټینګ کوئ نو هلته به تاسو کې هم لږ هغه د زنانه کې به هم لږ کانفیډنټ لیول زیاتېږي چې یاره زه راوستی یم په ما شرمېږي نه یا ما راولي او داسې موقع هغې له کله کله ورکوئ چې خپلو ملګرو سره وځي مطلب ملګرو سرکل ګورئ چې څنګه سرکل دی نو هغې سره به ورو ستاسو مایند هم کلیر کېږي غټېږي به او د هغې هغه ټرسټ لیول به هم په ځان باندې زیاتېږي چې یاره ما له دومره موقع راکړی شوم دا به زه ټول عمر قایم ساتم ټایم کم دی نو زه یم چې هغه د ستاسو خبرې چې دي هغه به زه په میسج کې واخلم خو یو خبره چې وکړي مونږ خو ډېر زیات لګیا یو مونږ دا کو خو یو څیز دی وایي چې جینۍ له پخلی نه ورځي که نه نو هغه ډېره نالیکه یي که نه نو اوس مونږ اوسه پورې خوبیانې بیانولې که نه نو اوس لږ خامیانو ته به هم راشو لږ ټایم کې کوکینګ کولی شئ یس absolutely ماشاءالله کم ټایپ کوکینګ زیات کوئ زما اگر مخکې هی زما دا شوزونه شوق و جس ماشاءاللہ وجیہ کا ہے کہ وہ شی از این آل راؤنڈر شی نوز ایوری تھنگ اس طرح میرا بھی شوق تھا کہ مجھے سلائی آنی چاہیے مجھے پینٹنگ آنی چاہیے میں جب اسکول میں تھی تو ہمارا پاک جاپان ڈے ہوتا تھا تو اس میں آئی ون ایوارڈس پینٹنگ کمپٹیشنز میں اینڈ اسٹف تو اس طرح کا مجھے بھی شوق تھا کہ مجھے آنا سب کچھ چاہیے آئی واز آلویز این انڈیپینڈنٹ چائلڈ سینس آف انڈیپینڈنسی مجھ میں اپنا کام کسی اور سے نہ کرواؤں تو ہر قسم کا کام مجھے آنا چاہیے تو گھر پہ بیٹھے گھر پہ ہی وقت گزارا آؤٹنگس وغیرہ ہوتی نہیں تھی پشاور کا اس ٹائم پہ اس طرح ماحول نہیں تھا تو ہم لوگ گھر میں بیٹھ کے میں بیکنگ کرتی تھی پاستا لزانیا پیزاز آئی اسٹارٹڈ ود دیٹ مجھے معصوم آپ نے پہلے سے پوچھنا تھا نا کہ اتنا کچھ آتا ہے تو نیکسٹ ٹائم مہمان ہے تو کوکنگ کو پوچھ لیا جن کو کچھ آتا ہے کو لے کے ہم ٹیسٹ کریں گے بالکل ایبسلیوٹلی وائی ناٹ اس کے علاوہ مجھے پھر میں نے نہاری اور پائے اور اس طرح نہاری بہت مشکل ہے بنانا ہاں یا you just need to know how to and when it comes with practice my khayal mein when you are motivated you can learn anything yeah that's true what it needs is motivation aap mein wo ek jazba hona chahiye seekhne ka aap seekh sab kuch lete ho insaan سب کچھ سیکھ لیتا ہے میں جب کسی جاب انٹرویو کے لیے جاتی ہوں تو جب وہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی کیا کر سکتی ہوں میں کہتی ہوں آپ مجھے اگر جہاز بنانا بھی سکھائیں تو میں سیکھ لوں گی اور میں آپ کو اس سے بہترین جہاز بنا کے دے دوں گی یہ آپ اپنے اوپر یہ بلیو بھی ہونا چاہیے نا کہ میں اس اچھا کر کے دوں گی میں آپ لوگوں کو یہ موٹیویشن چاہیے وہ مجھ میں ہے ایک موٹیویشن ہونی چاہیے اور موٹیویشن آتی ہے سخت
वक्तों से। हाँ। जब आपकी जिंदगी में सख्त वक्त आएगा तो आप अपनी जिंदगी को आप बेहतर बहुत करना कुछ सीख लेते चाहोगे हो। और आप सीखोगे। तो इसीलिए अपनी चैलेंजेस को भी इंसान को एंडोर्स करना चाहिए। अगर मुझसे कोई पूछे कि आप अपनी माजी में जाके वो क्या चीज़ है जो बदलना चाहोगे, मैं कहूँगी कुछ नहीं, नथिंग। नथिंग। जबरदस्त जी, जबरदस्त जी। अच्छा वजिया जी, تاسو خو کوم هغه کار چې تاسو پر خودلې دي کنه ماشاءالله سرټیفیکیټس او ایوارډز په وین کړی دي، خو بیا هم صدا سي خدي چې هغه تاسو په خوي پکانے میں زیادہ اچھا یہی کانٹیننٹل ڈشز، پاستا، پیزا، یہ چیزیں زیادہ اچھا بناتی، لازانیہ وغیرہ. اچھا بیکنگ اچھی کرتی ہوں، سویٹ ڈشز اچھا وغیرہ. آج کل دیکھا جائے نا تو جتنے بھی لڑکیاں ہیں ماشاءاللہ وہ بیکنگ کی طرف بہت جا رہی ہے، مطلب ایک نئی نئی کریشن ہوتی جا رہی ہے بیکنگ میں. مطلب بیکنگ ہمارے ٹائم پہ ایک وہ تھا کہ بس کیک بنایا جائے، ٹھیک ہے نا، اور پیزا، اور بس اس کے علاوہ کوئی زیادہ مطلب مینیوز ذہن میں نہیں آتے. اب تو اتنی زیادہ کچھ آ گیا ہے نا، اتنا کچھ کہ ماشاءاللہ فورن ٹرینڈ یہاں پر آتا جا رہا ہے، پھر ہم ہر جگہ سے اڈاپٹ کرتے جائیں. اٹیلین الگ اڈاپٹ کر رہے ہیں، چائنیز الگ اڈاپٹ کر رہے ہیں، سارے کے سارے کلچرل فوڈس ہم لوگ اڈاپٹ کرتے کتنے جا رہے ہیں. کچھ ماشاءاللہ ہمیں فلیورز مل رہے ہیں مختلف کنٹریز سے آ کے. جی د کوکنگ چې کله ما ته پوښتنه وکړه یو کس داسې شرمنده غوندې کې سر لاندې کې کنه او خدایا یہ سوال کہیں مجھ سے نہ پوچھا جائے. جی کوکنگ کې څه پخولی شي خوړلی شي؟ وہ دیکھا مطلب دا چې کله ما مخکې لیده نو دا ډېره سکینی وه او ماشاءالله اوس دا دومره فیټ دی. داسې مو نه ډایټینګ کولی شم اچھا پیزې نه بغیر. او دا ډېر سخته مرحله یې که نه کوکنګ یو خپله مزه یې که نه، خو دا ډایټینګ چې کوي که نه دا لږ بیا هټ کې وي کوکنګ نه زیات هر څه پراتی څه خوري نه. I used to be 95 kgs. Kizis is up at these often aratlam. Don't tell me. kg. 95. I used to be 95. We need to talk to you after this show. me also. Also, aha wala pictures on saras atam. But overeating shuru kar kana aha pictures یہ تو کیسے خود کو اتنا شرنک کیا؟ ڈائٹنگ اچھا شروع کتنے منتھ یا کتنے ایئر لگے؟ میں ڈائٹنگ کرتی ہوں 2-3 مہینے اسٹارٹ کرتی ہوں، پھر 4 مہینے چھوڑ دیتی ہوں، پھر 3-4 مہینے اسٹارٹ کرتی ہوں. میرا بیسکلی ڈائٹ ایکسیڈنٹلی اسٹارٹ ہوا تھا جب میں نے روزے رکھنا اسٹارٹ کر دیے تھے. ٹو کوپ وتھ مائی اسٹریس، مائی انزائٹی، میں نے روزے رکھنا اسٹارٹ کر دیے تھے. تو سحری کرتی میں پھر مجھے سحری میں کچھ شہری میں پانی نیت کر دیا، پانی ایک کھجور لے لی، میری طرح پھر افطاری میں چائے اور ویٹیبل بسکٹ لے لی. میں کھانا پینا میں نے بالکل چھوڑ دیا. اچھا لیکن یار اب آپ کتنی ہیں؟ مجھے لگتا ہے 50 یا 48 ہوں. نہیں ابھی میں 57 ہوں. اچھا پھر ماشاءاللہ ہائٹڈ ہے تو اسی لیے وہ ابھی بھی اسکنی ہے. مطلب میرے چانس ہے میں آ سکتی ہوں. خود ڈائٹ کول ډیر زیات سختی او چې کله د دنیا جان شیزونه بتا ته پہلی بس هغه طرف ته سوچ هم نه ځي، خو چې کله ته په ډایټ شي کنه به بتا هر چیز بتا ټریک کوي ځانته. ایون په خوب کې هم ته خسته خسته خوراک ګرځي کنه لازانیا او پاستا او پیزا او عجیبه غوندې یو شکل جوړیږي. ما چې کله ډایټ شروع کړو 4-5 منث ما وکړلو، سټیل پروسس کې ما خو پرابلم ای په وجه مې جیم لګ پرېښو. ما 15 میاشتې پس پیزا خوړلې وه او لکه د لیونو ما هغه خوړله که نه چې تم کدھر تھی ته مس کړی دی. نو چلو تھینک یو سو مچ. هغه اخر کې مونږ لایټ موډ ته ذکر رالو چې مونږ تھرو آؤٹ مونږ دومره هغه فل آف ټینشن ډسکشن وکړو که نه، مې چې دی مایند لګ چینج کم که نه چې مونږ خو هیلتھ باره کې لګیا یو که نه، مونږ خو نور څه ویلی نو. جاتے جاتے کیا کہیں گے آپ لوگ؟ جاتے جاتے میں ایک چیز کو، کیونکہ ہم لوگوں نے کمپلینٹس تو بہت کر لی، ہم لوگوں نے نیگیٹو چیزیں تو ہائی لائٹ بہت کری جو ضروری تھی. اس پہ بات کرنا ہمیشہ ضروری رہے گا. ہماری وار تب تک رہے گی جب تک ہمیں وہ رائٹ، جب تک ہمیں وہ اسپیس نہیں ملتا. مینا نے بولا ہم کرتے رہیں گے اور خوشی خوشی کرتے رہیں گے. ڈریں گے نہیں اس میں؟ ڈریں گے نہیں، ہاں ڈریں گے نہیں. مگر اب میں ایک پشاور کے بارے میں، KPK کے بارے میں ایک بہت پازیٹیو چیز بھی بولنا چاہتی ہوں کہ پہلے سے بہت بہتری آئی ہے ماشاءاللہ. جہاں میں دیکھوں کوئی انٹرپرینور ہے، کوئی نیا اسٹارٹ اپ ہے تو وہ فیمیل ہیڈ کر رہی ہے ماشاءاللہ، اور بڑی سکسیسفلی، اور مرد انڈورس کر رہے ہیں اور مرد سپورٹ کر رہے ہیں، اور وہ بڑے فخریہ انداز سے کہتے بھی ہیں، اور ان کی گھر کی عورتیں ہوتی ہیں. اور وہ تو وقت بدل رہا ہے. اس میں میں عورت ذات کو نصیحت یہ کروں گی کہ اس وقت اپنی موٹیویشن ڈھونڈے. وقت بدل رہا ہے. آپ کے باپ، آپ کے بھائی بھی آپ کو سپورٹ کرنے کے اس مائنڈ سیٹ میں آ جائیں گے. یہ وہ وقت ہے کہ اپنے لیے سوچو، اپنے آپ کو امپاور کرو کہ کل کو اگر برا وقت خدا نہ خواستہ آتا ہے تو خود کو سنبھال سکو خود کو. زبردست، بہت اچھی بات کی آپ نے جی. اور اللہ کرے کہ آپ اسی طرح صبح کے سورج کی طرح خوبصورت ابھرتے ہوئے سورج کی طرح، گرم والے سورج نہیں، اچھا جو پھر بڑے سخت گرم میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، تو اللہ کرے کہ آپ کامیاب رہو اپنی زندگی میں. جی وجیہ
میں یہ کہوں گی کہ وومن آر دی ریئل آرکیٹیکٹ آف سوسائٹی. تو اگر آپ میں جذبہ ہے, آپ کے کوئی گولس ہیں لائف میں, کچھ کرنا چاہتی ہیں, دس از دا رائٹ ٹائم. یو ہیو ٹو ٹیک دا فرسٹ اسٹیپ. آپ وہ سیڑھی کا جو پہلا قدم ہے وہ اٹھا لیں, اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ دیر از نتھنگ جو کہ آپ کو اس سے اپنی جو گولس ہیں ان کو اچیو کرنے سے روک سکے. اور ایک میں ایک اور چیز لاسٹ میں کہنا چاہتی ہوں, میری سسٹر کی آج برتھ ڈے. شی ہیز آلویز سپورٹڈ می تھرو آؤٹ مائی لائف, سو آئی ریئلی وش یو شاگل اے ویری ہیپی برتھ ڈے. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. کیا نام ہے؟ شاگل. I call her Shagu. She is basically Madiha. Okay, happy birthday Madiha. May you live long اور کیک کے بغیر آپ آئی ہو, never mind. ڈیورا آپ کے اوپر. اچھا جی. Thank you so much for supporting throughout my life. Thank you. کچھ سسٹرز ہوتی ہیں, سسٹرز کے بغیر آپ کی زندگی جو ہے نا ادھوری ہے. صحیح بات. ادھوری ہے. مجھے یاد ہے جب میں رویا کرتی تھی, پریشان ہوتی تھی, اپنے امی ابو سے کچھ شیئر نہیں کرتی تھی, تو میں اپنی بہن سے شیئر کرتی تھی. اس وقت شادی ہو چکی تھی تو میرڈ تھی امریکہ. مجھے کہتی تھی کہ تم کیوں رو رہی ہو, اللہ تو تمہاری آ کے مدد نہیں کرے گا کہ تم اپنے لیے خود کچھ نہیں کر رہی. اس کی وہ بات مجھے لگی, مجھ سے چھوٹی ہے مگر وہ بات کبھی کبھی اتنی بڑی بات کر دیتی ہے. میری اپنی چھوٹی بہن ہے اور اللہ ابھی اس کی منگنی ہوئی ہے نا, تو میں یہ سوچ کے پتے ٹینشن کی جاتی وہ ادوشی دا بلاڑی مطلب اگر 10 یو فرینڈ زما کا نا, بہنیں واقعی میں بہت, اکثر لوگ کہتے ہیں کہ مائیں بڑی سپورٹ ہوتی ہے بیٹیوں کی, لیکن بہنیں بھی بہت بڑی سپورٹ ہوتی ہے. جو آپ کی والی بات نا کہ رونے میں بھی, خوشی میں بھی, غم میں بھی, اور آپ کی موڈ ایکسپریشنز کو وہ سمجھ لیتی ہے نا کہ کچھ ہوا سے نہیں کر سکتے, وہ باتیں ہم ایزیلی بہنوں سے کر لیتے ہیں. جی سومیا سبو الغواړي پاین کې اینڈ کې به دا ووایم چې څومره هم خلک خبرې کوي فیمیل بس هغه ټول شاته کوي, خپل مقام خپله جوړ کوي, د معاشرې ټولې خبرې شاته کوي. معاشره بس تاسو سخت وخت کې هیلپ نه کوي, سخت وخت کې بس تاسو سپورټ نه کوي. دغه به وایم چې بس خپل ځان ښکلي مقام ته ورسوئ, د چا خبرو کې مه راځئ. او میل ته به هم وایم او فیمیل ته به هم دا میسج ورکوم چې بعض میل ډېر زیات ښه وي. جیسے یہ بصیر, یہ اپنا فرحان, اپنا یہ عاصم بھائی خانے, بالکل عمر ډېر زمونږ چې کوم ابو وي که نه, زمونږ روریان شي داسې نور میل وي, هغه ډېر زیات ښه وي. خو بعض کات فیمیل داسې چې هغه ټرس خراب کړي نو میل. Thank you so very much جی. د تاسو درې وانو د راتګ ډېره زیاته مننه, and I'm sure چې ډېر ښایسته او ډېر ښکلی ګپ شپ ولګېده. تاسو به هم انجوای کړي. د تاسو د درې وانو د راتګ مننه, د ستاسو د کتو نه ډېره زیاته مننه. او ولا دې وکړي چې زموږ د خبرو نه تاسو څه ناسې زده کړه وکړئ, او تاسو خپلو زنانو له, خپلو لوریانو له, خپلو خویندو له هغه رایټس, هغه حقوق ورکړئ کوم چې د هغې نیډ دی, د هغې بیسک نیډز دي. او ښه حماد هم ناست دی, حماد هم ناست دی, انجینئر هم ډېر ښه سړی دی, ډېر زیات ښه سړی دی, اپنی بیوی سے بہت ڈرتا ہے. اچھا منیب بھی بہت اچھا ہے, وہ اپنی بیوی سے بہت زیادہ ڈرتا ہے. ٹھیک ہے نا, اور کوئی ہے؟ ہاں اچھا ثناء اللہ بھی ہے. ثناء اللہ تو میرے گراد ہے نا, وہ تو بہت ہی اچھا ہے. اچھا اور اقبال خدا کرک کے مرد بڑے اچھے ہوتے ہیں. اچھا تھینک یو سو مچ, آپ سب کا بہت شکریہ. معصوم ہماری پروڈیوسر, اینڈ ہر نیک نیم از ویری سویٹ. بول دو معصوم. اچھا ٹھیک ہے, میں نے کوئی چاچا تو نہیں بولا آپ کو. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ جی. اجازت رکھے, ثواب یا ملاوی گجی تا وقت پر اللہ پاوان.